قوم کوي هم نو کوي حتا انا رسول حتا چوري کوي او رسول کله تم رسول نه کوي واخر کو غلط کوي نو کوي الله سزا نه ور کوي بیا بلاش علم اصول تا یو بل جګړه شروع کی خوبت عقل معلوم ولا شي او کنه او چې معلوم ولا شي چې خی ورته وینې کوي به خامخا حکم کولای شي او کنه نو درې دلی مولیان دي یو ډېر د معتزله او دا یو د سنیانو اهل سنت اهل سنت د تقسیم دا یو د اشاعره وي بل تماثلي وي اشاعره وي نه خ معلوم ولا شي عقل او نه بد چې شرع لري راغلي نه دا ویل شي دا شیخ خري او دا بد او دا خو دا بدم ترجمه کوي چې خصته وي بد څه وي خزه کړي چې زما په کې پیدا ده بد کړي زما په کې دا ترجمه ده نو خصه ته وي دا شیخ خري معنی که دا کار چا وکړو نو الله به تعریف او مدح کوي په دنیا کې او قیامت کې ورسره ور کې دې تسوي دې تبد او خدي ته وي چې صفات به کوي نو دا ترجمه معلومول شي کنه نو نو ته دې معلومول شي خبر معلومول شي او پسره هم کوي چې کوئی خوش نو بس پر شخه واجب شو چې بد شو نو حرام شو پسره هم کوي ما ته دې سره وایي یو خلاده چه تول هر دیکی معلومات چه باز دیکی بخیر او دویم پیسلی میشی کوله چه کوا پیسلی پیسلی میشی کوله نو ما تنیدیا و دا معتدیلا و دالا یو اشوا چه خوفت خو معلومات و پیسلی که دیزان لشو او اشایا و ما تنیدیو شو چه پیسلی میشی کوله خوفا معلومات لکی زان لشو نو دا اس چوائی من عذاب لوگ حتی چه رسول نگلی نو دن اخدا معلوم شوا دا اشایا و مسلک شو دا ما تنیدیو مسلک غلط شو دارنگی نموتا زیرے ہو اسلکم غلط شو اگلی معلومات ہم کئی او پیسالی ہم کئی وما کننا معزی او چکم خلقو پیسالی نیشی کولے خود اخلاف یا پای معلومات چکم اچکم خواہ اکرون پای مدو اترا تی ناگی سوئی وما کننا معزی بینا پا دنیا کس دنا ورکو حتی نباس رسول در قیامت خدا نمسل دکھا چی دی انتہا شو اللہ تا کوئی انتہا ادار من سزا نورکو حتی چولی ہو نو دا قیامت تغییر سو وقتی آغا سا چا غایر نگا آغا تلیلی که دا غایر سوا چا عذاب نشتی پا وقتی مقدر کی دسی نیشی مطلقا آغا پا خاص وقت کی یا دسی وای دا دنیا سزا کل کل وایو حقا سزا چا استیصال خو بیخ کنی کئی ختمول کئی ورکول کئی حقا سزا نور کئو چا بیخ کنی کئی حتی چولی برسول یا دا دنیا سزا دا دا آخرت دا یو بحث دی په دې موږ د بحث کړل نه یو سوچ دی ویلي دې دا واشه کله غو رسول عام دی رسول عقل ته نه لشي کله په ګراو او ابو حنیفه رحم الله تم منسوب را کله رسول نه ویل کړي نو په خلق مو واجب معرفت الله نو واجب حق معرفت دې شاشي کی ګورا نو روا کی ګورا پټو کی ګورا شته نو التمی د وجوب معنا کو مستحسنه بوا انورم په جواب نشته دی لیکن ما تاسو چې په دې کې ورنځو ان پرم چې لار په آیت باندې دا لچا دی یو طریقه په کې د حنابل اهل سنت ماتوریدیه عامل شای سمرقد او بیا په موصله اوس د دنیا کې څوک شته او کني چې هغه ته سزا لغنه یې مله شي نو دلته په کوئی وکیل به وجود هي په امریکا امریکا کې شته او دا په راشه په دنیا کې په دې پوشي هغه ته یکي دنیا او یکي دنیا په خا د دین چې خلک کامیاب شي باندې باندې دا 1000 پس ته هجرت شوې دي کله شته پیل یو سره یو ښکارا کړی دا مشهور دے پا قلوبو بانے نو پا دے کی ما دو وجدی پری دو وجدی پا کتاب کی ہم قتل دا انسا کپلی دیا اسی شیئر تو ایدار شکی دا شیئر ما قتل دا پری دو وجدی دا عربی نو پای کم دا لکری اگر سرے معلوم کھڑے دے پلان کی بادشاہ کے دا زمان شوید پا دے کی بیا سوید امریکل کی ہر قسم خلق دے سپا کی دا برطانی اکثر پا کی برطانی دا سپین دے پا کی مختلف پر اپنی اصل باشن دگان دا غیر تک تور دی اگر غلامان کھڑی بھی اندر باہر جی خلق ہوئی اگر اس میں شریک ہوئی ایا په دنیا کې چې مکه شته کني شین دی وشته او دغه په زمانه کې هم نشته دلته خدای نه هڅه خبر شي بار تقدیر او موږ سزا نه ورکو د استیصال او د دې کني یا مطلق حتی چې رسول فاطمه په دې مسله کې یا بل قوم را پیدا شو چې یو سړی یو پیغمبر راشي او دی لی او نه دا سره پوسه کې یا دې بوډا شه د انتها سره پوسه کې یا ماشومان دې سره پوسه کې نو باز خلکو یې نه اباز وی چې نه التبه ابتلا کې دي شي ابن کثیر مطالعه کوا ابن تیمیه رحم الله په نقل باندې خبرې کوا وګورځه
28 صفا شروع کا او دا 28 نبیا شروع کا وقت تکلم جماعتن بقیا اور رسول کا اختلاف الائمت یل ویل بان لگی ماتهم صغار و ابهم کفار ماذا حکم فقال المجنون قال اصم کن والشیخ القریب اگر بڑا چاکل ہے ومن مات بالفترة نو پتہ کہ حج پر حدیث الاول پر حدیث الثانی پر حدیث الثالث پر حدیث الرابع پر حدیث الخامس او پر حدیث الثالث پر حدیث السابع پر حدیث التاسع پر حدیث العاشر ومن العلماء من ذهب الى الوقوف دا تو حدیث وګور کنا الا کذا پکې نه پويګم بس نه پويګم ومنهم من جزم لهم بالجنة سمر حديث ومنهم من جزم لهم بالنار هم عبائد ومنهم ذهبات قیامت کی بامتحان کی دیشی التقد اللہ حکم چون یک تبجی والکشف علی اللہ فی من دا اللہ کا پیسلہ بکارشی دا نیک بختی او سوچے التقد فرمانو کہ اللہ کا علم کا علم مخارشی بہت بختی وحال القول یجمع بین الادلت کلیہا وقد سرحت بیر احادیث المتقدمہ حدیث بلاتی وهذا القول هو الذي حكاه الشيخ ابو الحسن علي اسماعيل الشري للسنه والجماعه دا خبر دا شيخ ابو من احسن علي اسماعيل الشري دا خبر كده دا او دا سنتنا او دي تنبيه كده هو الذي مسره الحافظ ابو بكر البيهقي في كتاب الاعتقاد وكذلك غيره من محقق العلماء والحفاظ والنقاد قيامت كي بيد حال دي مش دا ابن تيميه كلام دي دا الشري كلام دي او دا سبسي روانش ابن كثير او بیا پکې نقل کړي احادیث چې ګوري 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 دا ټول چې ونوري ولما كان كلام په مسله کې حاجت دلل صحیحه او بعض خلک دی علم خبر کړي نو ما ذکر ته وضاحت وکړو دا پکې دا یو ځای پکې هم کافی دغه دی او په دې کې بیا د خپل جماعت مسله کې نیم ځکه چې توقف وکړو سو کو جهنم ادې د امتحان مسله ده نو دا پکې دی کثیر یو آیت خدا شو وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها دا آية مشكل لي كلا تمون يو كري بويناو كو چه هلاك إرادكو چه بكلي هلاكو نحكم كرو دغي مترفين تا مال داران تا فسوكو وضاحت نشتي نغينا فرماني وإنا متسكر دا وضاحت نشتي نصفدي ذكي حيراني یو دلوی و اذا اردنا ان نهلک قریتا امرنا مترفیها بالطاعته کتے بالطاعته دا کم انتا حضر کرو سا علامہ و سقرینا چتے دا اختارات کو و اذا فسقو فیها لمعلوم شوا فسقو او طاعت دوارا زید دین دی یو زید چی ذکر شی نو بل زید چی کم دے تی فهم کی گی نو اذا امرنا مترفیها بالطاعته ففسقو فیها یا خبر ناشو لکه چې ورسره هڅه سره غلا دین په کار چې امر نه بي کیسه اګه ته امر نه دي تاسو ما څه فاطمه شته او دوه دي دین دي یو ځین چې ذکر شي نو بل ځین پکې فهم شو یا خبر ناشو بل وینا امر نه بل فسق جار الله زما خشري په خپل وای امر نه بل فسق بیا وای الله لا يدرون فحشا فسق ما نه کوم کوي دا فسق مو کوم الله کوي وینا نو دا څنګه جوابونه کوي اراده حقیقتا نه مجازات په تور به مجاز استیار تمثیلیه الله ولدانی همتونه ورکي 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 او دې پکې ګرځ او دې خمو تکبر او الله تقبل نعمت بندای نه نه گویا کې الله ورته ویلي چې څه کاوه دا الله چې دا مقوله ورکړه لا مال او دولت ورکړه او دا الله د حکم خلاف ورزي کوي نو ګویا کې دا الله وینا کوي دا به کس کو مجازن دې ته الله وته وینا کوي الله وینا حقیقتا نه کوي او مجازن بل بیس رشوي دریم قول دا ده د بعض نحویان او ابو حاتم عن ابي زيد امرنا مترفيها گن کو خوشحال خلق په دې وطن کې مالداران او د متمول خلق گن کو په پسخو او امیاء امرو قمانا دا گنو الرازی وصل اللہ ابو عبیدہ یو حدیث تے فرمال خیر المال سکت المامورا و مہرت المامورا امیاء کم اقال انبابی نیماما لزیما و عدا بی اختلاف الحرکتی امرتو فا امیرا بی کسرا شطر اللہ وعیرو فا شطرات اللہ لیو لستر گنندہ کی نرندہ کی وجدی آن پہو وجدی آو وصل مسنو خطلہ دا پکی بلشو درے مترجم اللہ شو
امرنا هاد الطاعتي بي دا ترجمة وسط ابن جرير وغيره من عباس وطيب جبير على رسال الرسول المبعوث الاهلي دا ترجمة في غنبار كرده دا عبد الله ابن عباس نقل شوية دا نزك داخل نو امرنا بالطاعتي نمترهيها متناعميها وجباريها وملوكها او دا متموغير خالق دير شو وإنام قال لي دا فتوات طاعت خطول تشوية دي وإذا امامان دي دا فسق او رؤساء دا غمراهي دي دا دي وزنا امر دي تا متوجه شکانا پکاش طول تشوية امرنا بالطاعت طول تا خودی ذکر اتگرد تو تدا پکی مشاران دي اکتے طاعت تا کم جانا پاهم کی گئی دلتا خود طاعت نشت دي میں فسق وشتے کنا او فسق وعصاء دوالا پر لغت کیو بلتا غریب دي فسق ستا وئی بشری احکام شرین بحر کی دلتا طاعت دي بلتا وئی نرائی بطل نا فرمانی کو فیها پدر طاعت کی او ترکت تکشی بلا جاو اللہ توئی امرناهم بالفسق ففسق کہتے اللہ خوی رجل کئی نو پتور دا مجاز پتور دا استعاری باندی سوال باندی اللہ فرمانی اللہ و تمال دولت و کئی او سو توئینا او دید اللہ نا فرمانی کئی نو گویا کتا شوک چی اللہ ور تصویر دی چی نا فرمانی کوا یا اللہ باعث کو دا مال دولت و کئی دی باعث کردی پا گمراہ ہوئی باندی پا پیسک باندی دیو الحق و نمازک الزمخشری من الحمل و جنجن داج زمخشری کی حوالا دیر اخم مناسب را خود ذکر رازی تکم اما اذا سقاتنا ترجم القرآن جکم نقل دا عبداللہ المسود نو دا پیغمبرنا مغالا مخکر نمازک آغا واسطا تو نمانی خوئی ذکر آغا خلم اگر جو ترجمان دیر اخشتا دا ولیکن ما غواست دا عبداللہ ابن عمش ترجم القرآن دے او دا پیغمبرنا نقل دا الا نعدم التزاي ما روته الثقات انت ما تقولون غيره من التخبير الطاعتي ما زود الدليل ومساعدة خلال من يقام الزجر من الزلال والحصل الهداء لا ودين لهك ما لا اخبار من له قال وما خدا وصلا وحكى ابو حاتم دابل او فديك دا امرا ودا امرا فمان دا ديري رو نو امرنا بالطاعتي يا امرنا بالفسق يا امرنا غنوي منغا زياد مترفيا خوشحال اخلاق فديك لي خوشحال اخلاق ديش ففسقوا بها نافرماني حق القول سعد شبه وانا بدل ما حالك من تدمير حالك بل فوق شوف دي ايات ما دعم يو جراش وكما هلكنا القلوب دير تبعك دي منغا قومنا وكم اهلكنا كثيرا ما اهلكنا اغسل قومنا مراد قومنا اهل قلوب قال ما على ما قاله الراغب اغا قوم لي في زمانه في بيوسي سوكوي شفكش لكال دي سوكوي سلكال دي مختلف سوق اتیا کرے دی سوق سلمیر پس پنوہ نہ وکفا بربک پورا دے رفستا وکفا بربک اللہ پورا دے پدی پوش وی پدی مسئلہ کی بل چا حاجت نشت دی اللہ پاک پدی طول کی عباد بدون بے عباد گناہوں دے مندگان خبیر خبردار دے بصیر لیدن کے لیے محیط کے ظاہر و باطن من من کان ذل عاجلتا سوق چ پخپل امر زیادہ کر العاجلہ ارش چ پجلتے ملائی کی دنیا عجلنا له فيها فجلدي والكوتتا فدي دنيا كي ما نشاء سمر جن لدي او لمن نفع ذلك ان يريد جن دفهم الى لدي ذلك الفارغ الكوال دا يوبل بحشو خبر خدا آيات تو وزام خبر دا مطلب شو يسوك دنيا كي كار كي او دنيا كي كار كي الله ارادة كي نو الله ولا ثواب ور كي اكي سوك دنيا ارادة كي دنيا ور كي نو دا خو انما الاعمال بالنيات بیا یو بلا مسئلہ شروع شوا پا دیزے کی بیا چی بات سرے حج لے روان دے عمرے لے روان دے دا دنیا دا پار روان دے سن چل بھئی نو بس دغشو چیز نیشتی البت پا دیزے کے درے مسئلہ کنوی یا سلور دی نو عز الدین ابن عبد السلام پا بارکے دا نقل شویدہ چی یو سرے خکار کئی او نیتی پکے گرد وڈ شو ہر سدوڑ شو دا پکے عز الدین دا دل تفصیلم دے افتاس جی مرقات گو رہی انما الامال بینیات ما التم دا گو ہر صدور شو دا بحث شروع کر رہی نو الى عدم القبول ذهب العز بن عبد السلام او ثواب ولا سر ثواب کئی غزالی وی غزالی وی چی باعث تا گورا دے چی دا کور نوت نباعث پی سو دا دنیا کارو کو دا دی ابن حجر وی یرا کریا مباحوی ہو خیر دے او که مباح نہیں دے خیر دے او که باعث بھی دنیا وی
یا دوڑا برابر ہو نو بیا کسا خراب دا ولی حج لگے چی خلق تا حجی سے بوم ہوئے و ثواب بھی ہموشی دوڑا برابر ہی یا باعث پی اقبل دا دنیا خبر جاتا ہوئی نو خبر ہونا شوا اکا باعث پی دا یو طرف ہوئی او دا بلو ترکل شی نو غزائی بھی حجر سے بھی خیر دا ثواب دا بیلائی بھی کی او غزائی موئی دی کہ اطلاع دنات مرجح ہوا یا اکار خوکم خدا خلق خلق خبر شی خلق بمی دا بمکہ خوش آرکی نبیا خیر اکا خالص ریا والی بیا بغلب نو دا پکی اغا بلا مطلع شو یو مسئلہ پکی دغشو شی انما الامال بنیاتو چی کلم حدیث وائیو نو آغای کی بیا شو رکا دوما عجلنا لہو پی ها ما نشاو و جلدی ورکو سمر ورکو داو زحاکو نسو ما نشاو پا نور مقاماتو کیوی ومیتن منو من یقول ربنا آتنا آتی الدنیا وما علیو کل آخری من خلاق نشتی او کل کل قرآن دا ہوئی ورم کو دنیا غاڑو بس بل بس مکنی دیجے کی ما نشاو دا تکی پکی رو دا لازم انت دے سنو غلی انتر اللہ ورکی او بیا حاری علی نور کئی لی من نریدو چالا کی ورکو الغاڑو دا پکی بل قیت شو دا لازم انتا چاہے دنیا غاڑی نو خام خواب اللہ ورکی دام ندا او سنو ورکی دام ندا سمرا بورکو چمو غاڑو چالا بورکو چمو تو دی خبری مقاید شو کم لکه چې آیتونه چې راځي قران راځي حدیث راځي فمن کان ذو دغه فمن کان ذو دنیا او متي پر دوها په اسلام مهاجر نه دس نور احادیث ګوره قران ګوره دا ټول ورته کې مقید دي عجلنا له فيها په دنیا کې ما نشاو ثم نرادوي ټول لګوره او لمن نوري بیا ګرځو دغه پر دی په ایوس کې جهنم د نکیږي با د جهنم ته مذمومن پدا سات د په زم بیانې قباحت په بیانې خلق ته کندنه مدري کوي مدخوله د الله رحمت ته پسند شي ومن اراد الاخره سوچ اراد اخرت کی اخرت صفت تی دار اخرت وسعى لها سعيها او سعي وکړي د خیر لپاره من ده ده دي سعيها یا مخوبی شو او یا مخوبی مطلق او دا طالبان ویان رضی و غیره بل قیده هم جانه چه لکا مطولی مطلق راشی دا پار دا بیان دا نوعی نو عامل بنزی غرگی قانون داره چې کوم وخت کې عامل به حذف وي چې کله مصدر مضاف شي مفعول مطلق مضاف شي فاعل تا یا مفعول تا نو عامل به اوسر نه قال ابو تر عامل چې مقصد ته بیان د نوع وي کشمیر دی مقصد او تاکید دی مقصد نه ذکر کړي که نوع دی مقصد چې پلان کې قسم نه بیا ذکر کاو نو دلته موږ د قصیده بیان د نوع ايش کنه وسعالها فاعتا سعيات ذکر شو وسعات حدیث ما پتلا پوشی مفعول مطلق چراشی او دے مضاف شی نو دلتا با عامل حذف او رضیو دا قیده دا عام خلقوی دا سمع دا اغاو دا قیده دا مفعول مطلق چی مضاف شی فاعل تا یا مقول تا نو عامل با حذف الا چی بیان دا نوعی وین بیا بدس چلوی نو دا شو نو چی دا ترجمه دی زشی پری زین که نبیا و توایا دا سعادی ولی زکر کرو ما دلتا زمان مراد مندی ندی کوشش نده اغا سعی چی مناسبه دا قیامت سره وی یا سره غلط کارونه که اور یا سمات که اور بیدات سمات که ای قیامت غلط مائن نا و سعال آسا اغا یو خدا چی عمل بخوی او بل نیت بخوی دو خبر شرط خوا دا عمل متقبل دا پار دو شرط دی یو شرط پکی دا دی اراد الاخره دویم پکی و سعیها و سعالها سعیها اغا من دووهی چی دا قیامت دا پار مناسبی قدر یا کرو و سمات کرو بیدعات و رسومات اگر نگوارے خکاری کڑے دے خکار پاری کی اندازی مشرط مخی ابن کسیر کتاب سید دی دو شرط دید عمل متقبل اخلاص او اتباع شریعت دلتا مق خبر اسی ہو سعال ها سعجن ونیرے لے مطلق من دے وانے خب بیدعات و رسومات کرے دی خبر پوشوے اتاستا مخی ظلم آویلو بیا و مراشی حضرت عمر فاروق ورا گئے دراہب پا دروازہ کے بورے کے پلان کیا پا ہر طرح اوزا جراپور تو بشتر دیور روان شو تجارہ بشو اللہ تاک حدیث الغاشیہ وجوہ یوم ایدن خاشعت عاملت ناصبت تسلا نارا حامیہ جارم سے بولی جاری پتا جارم کنا مورا پا دی خوشی مہرہ کی ناس دی جامی دیم گڑی وڑی دی خوراک دیم گڑ وڑ دی سکل دیم گڑ وڑ دی اوزی پا جہنم تنسوم رغلتا خبر دا پتا جارم
ځان سره یې کوي خدا الله پاک د پیغمبر خدا طریقه دی طریقه ورې دا نو څه دې خراب وشو ډېر قدم دې وکړي او ډېر احتیاطيان دې وکړي او یو څوار کله دې وځي او دې یوشتي ویلې درشتي ویلې او دې قط قط کړم دې وکړو او دې ما خامونه جمعې دې وکړي او دې سمې ختمې دې وکړي او تلو دې وکړو دا موږ اختر دې وکړي دا ژوند اختر دې وکړي خو هیڅ نشته ځکه چې وساله ساه نشته څه پوه شو دې دا الذي يحق ويليق بها كما تنبي الإضافة الإضافية الاختصاصية لدي عوالمي لكي ده قيامت تلي تعلق وي ده قيدي من جاوى إذا زلد الأرض زلزالها نزل حذب شيء زلزت ولا حذب شيء عنده ما زلزالها ده فارد بيان ده نوعي ده زمك أخوزي ولا شيء سنگا سمرا چه زمك غطا ده دوم بلا غط خوزول وشي مطلق خوزول نوي ها خوزول چه غط خوزول راشي او قدا نوي نبيا بزلزت حذب كيدو سوچ اراده کی داخلت او دا قیامت کی نعمتونا و سعالها و مند یوحی دا غیر فارا سائحا او دے مومینی پا ایمان صحیح باندی کم حلق چوئی پا ایمان کی عمل جوز نرے دا قید دا دا غیر فارا شد مومین زان لا شیده و عمل زان لا شیده او چی کم حلق پا کوئی نغب ہوئی نفسی مومین زان لئی او ایمان کامل غیر بیابل سوئی فا اولائی کا التفا کی من سو دلپا لحاصر مفرد نو اراده کی مفرد و سعا کی مفرد اغوم کی موقع دمانا بنا کو اولائی کا در کسان کان صاحب مشکورا عمد داغی شکر مشکور دے قدر من دے کلن ہر یو دبی خو او دبادنا کلن مضافن لے کلن من الفریقین نمدو بنگولا عمل کی زیادت کو نزیدو مرتا بعد مرتا زیادت اول کو نمدو کلن زیادتون ہر یو لرا هاولائی دے یو لرهم او دے بل لرهم نمد هاولا المعجل لہو و هاولا المشکور سائحو دو کسان دی سوک رضا خیرت کئی او دے مشکور دے او سوک بکی بل دے چاہتا دا دنیا رفایا کئی من عاجلتا پا جلدے کر کئی نو حال یاو دے کسان نا چاہا معجل دے دخل بدل یا قیامت تا انتظار کئی مشکور سائے ہم دے دار حال یو چلی ورکون میں گئی زیادی ورکو بناتو آئے ربکا تاعتو آئے ربکا نو مد دو بناتو آئے ربکا تبخشت ربنا او نداتو آئے ربستا کہ دنیا کے داخرت کا محضوراً بندہ کڑے شیوی انظر گورا کہ فضلنا بعض من عباس سن من غره کړی کم خلک چې قیامت غواړي هغه ته هغه چمان شي دا دنیا غواړي او خامہ خیرت دې اکبر درجات او چټه په مرتبو کې او غټه په تفضیل کې په غوړه والی کې وې دا اعلا د جنت یانو د اسفل درجاتون کم نجم پور د جنتی اولان د لجی دای په مل کې له مرتبې د مشرق او د مغرب ایو سره په کوی د بل غیفتا نه کوي چې دا مرتبه د زماشي او دلته صحیح دی ان الله تعالی عبد عباد الصالحین ما لا امرأت ولا اذن سمعت ولا خطر لا قلب بشر الله لن يكون دفعت يركني استر مدلني وقونا وردلني أن تشعب لكي دل تفك يوكي سنقل كو وروا ابن عبد البر ابن عبد البر فإن رسو مشهور عالم ديني مالكي او ده غنو مصنفات و مصنف ده تمهيد و توي استسقار و تويلشي جان بين علم و فضيه و تويلشي تير خشتا خشتا عالم ده او ده اندوس ده او رسو علماء پا اندوس کے دیر خوادشی گی ابن خلدون شو ابن عبدالبر شو قرطبیان شو دا تو داگا رقیب مددی او کتاب دے اگر طویلش استعاب دا صحابو فنومن کتاب نغی لکی دا حسن حاضر دا جماعت تخل کن دروالی دا عمر تا فدے کہ سحیل جو دا عمر قریشی دے او اشراف دے دا اشراف و جاہل کی و ابو سفیان نوحر دے دا مشایخ دا قریشن دی نوی علکا دروالی کھالا کو دا دا حضرت عمر تک میاد رہا ہے سحیب دی راشی بلال دی راشی بدریان دی راشی او دا دبا دا خوخ و احلی مدر وکان غب وکان قرار سالون دی پارے وسکر چی دی بارے شارہ ہوئی تھا ابو سفیان اللہ دے سحیب اللہ دے بڑا گوڑی سحیب دی راشی بلال دی راشی ابو سفیان اللہ دے سحیب اللہ دے ابو سفیان اللہ دے ودی دی کنو غریبانان لا مخی شو دو وطن باشن دگان و خانه نوابان خلق بستی کرد کلی کلی شیخ غصه کیفن ما ریتو کل یوم قد انه لا یضل هاولای العبید و نحن جلوس لا یلتفت الینا انت سب بوری و قال سبقال سعیل و کان آخر من دیتر مخیر ایوها القوم انی والله قد ارات وجوهکم استاس بخون کی شیئنم فا ان کنتم غزان فاغذبو لفسكم غصة كي غي نزان تا غصة شئ دعي القوم و دعيتم اغيطا موضشو چرا غي اتاس نموضشو فا اسرعو افتاتو اغيطا من لغي افتاس بغي پاتشو
چاواد اسلام راوی اغي رامن دګني او تاسو په دې پادشو زان ته ول نوایخه اغي ته وای څنګه خاصه خبره وکړه یو زمان دا مې سهیل د پیغمبر خدا تر سخت خبره کړې کنه په پته په خصوص له دغه دیږي چې پته وشن حضرت عمر وای غاخون دی واسه د خسته غاخون دی دغه کو اغه پردا عمر دا غاخون په اسلام د پاره پکار شي نو سهیل بیا دا خبره نور دې خبره خښته دي او سهیل په پیغمبر خدا ته زمزم وو هم لګلې ګورې زمزم وو په تاسو ځو چې ما ته وبره ولې کا په لګلې دي ګوډي وړه کړه سړي به لګل خیر اما والله لما سبقكم به من فضل اشد عليكم قوتا من بعدكم هذا الذي اكرم شيء استاذ لكم في البادشاه بريني قيامت هو اخو الذين زياد خطرناك دي قولي وفي الكشاف انه قال انما اوتينا من قبل انما اوتينا من قبل اخو زمنا اخبال كربا انهم دعوا دعينا فاسروا وقتنا وهذا باب عمر فكيف التفاوض في الاخره وان حسبتم ولا بالغور لما عبد الله ورب الجنه اكبر قيامت كيسكم شيء يا اخو الذين سيوالي خام اخر دي ورده په اعتبار نمبر تبو او ورده په اعتبار دا په کې راغله ولا تل مع الله اله اخر مگر زه د الله سره پیغمبر تا ته وي خا او ري مونتا بل ما بو فتقعد كيبن فتقعد لفظ دغه مکی بني معنی پات بشي کله معنی مکسی کما تقول قادم في اسرهات ما قيسن ومقيمن اس پات بشي سن وفادشي مضمون زم بیان شوی مخزولا مدد پر خودلی شوی هم بدی زم بیانی گی هم بدی خزلان او رسوائی کی دیشی شرک بانا گی اس پر توحید جا رہا ہے شرک مکو توحید کوا وقضا ربک اللہ تعبو اللہ ایا ستارک فیصلہ کرنا چی بات منا کوئی سوا دا اللہ اندبر چاہے بات منا کوئی ان پکی سشو مستریا اور لا پکی ناہیشو عبادت بدا اللہ کوئی وبالوالدين احسانا او دمو تاثر خصولوكو وتحسنوا بالوالدين يا واحسنوا اما يبلغن عندك الكبر كشري ورسيغي تنس دمو جدك استاباني بداوالتا يو قبلار امورك يا دوارا فلا تقل لهما اف ناغي تبا اف نوه دوارتا يوتا زانلا اف شكم دي اسم صوت تي اصل كي او داوس اسم فعل تنشن درنا تنشن درنا خپاشو اوپ باندې او دلته چې دغه اوپ مکوا نو مطلب ونه هنزال کان یدل المانه می سایر وایلی زای چې اوپ باندې کې نو ورک قیاسن جلی له نه هو په طریق الاولا او سم اكون موافقته ودلت نفسي او په الخطا چې کله علم اصول وای یو ته مفهوم مخالف وای یو ته مفهوم موافق وای نو یو ته منطوق وای نو د لفظ ترجمه ته سوی منطوق او دا دی زیانا یو شیئ پاهم شو اگه تسوی مفهوم مفهوم دو قسمه یو تا موافق وی یو تا مخالف که حکم دا هاگه منطوق او حکم دا هاگه مفهوم یوو دی تسوی موافق که حکم دا هاگه یوو او دا دبود اگه تسوی مخالف زید تاوازو که انگه عمر تا مکوا دا تاوازو که اگه تا مکوا دا پا که اووتا نو دی تسوی مخالف او دا تاوازو که شدو اکی ناپلان کی تا خوبا خواب اخیر که نو دا مطلب شد دی تسوی موافق نہ پلار مور تا اوف مکوا پا اوف بانی خپا کی نہ پا کنزلو بانی خپا کی گی نا اخو بخام خانکے وحل خو بخام خانکے وجل خو بخام خانکے نگه تا سوئی موافق و تهموئی یون ویداشو پحوال خطاب و تهموئی موافق و تهموئی دن خطاب و تهموئی نانو خپا کی خود بنسو وَلَا تَنْحَرْهُمَا رَتَيْمُ چاگا یو خبر کئی تبی رکھے غلط تیوئلے مئر تاوم دسی موائی پلارا دسی موائی رورا وقل لهما والطوائد دي في عوزك قولا كريما درانا خبرا جميلا لا شرط باكي سختين يا موري يا بلاري نمو تنه و بلارا بلان كيري سي منه دارن يو بل وإلى بديك وسعديك وما بل روايات كي سيد كل ما القرآن من ديانه فقط عربته قول كريم سدوي مسمي لك سليت غلام بي او دخبل مالك نافرماني كروي دا اوس ماری کسی وی السید الفضل ما نای کسی وی سخت وی نسنگ نرمو جو دی دا افلار دا موسر پستی پستی خبر واخفز لهم آج ناح الزل خکتا کا دی مورو پلار تا سانگی دا کم زور ای سانگ نمورا تھرا او مخی ما وی چی بازی مولا سی بدلتا وی چی مورو پلار تا سر سر کتا کری زکر چی واخفز کتا کا کنو نسر بخ کتا کری چی مورو پلار تا میرا وی دی توازع لهم مخی ما ویلو
توازو کوا و تزلل او دا جناح الظل دا تمثیل دے پا توازو او دلتوی اثر دا دے پا ان الطائر دا ارادا تیرانا ولولوها دانو رتائی سانگلسی خلاو کی ولا پا هما او پیدا ترکا ذرکا خفظا هما هم مارکا چویی سو خکاری اگل ہے پا ما پسی نظام پر نظمک برون خلائی والتا کب جناح ہے مکی ماروی رو کنا تپس راشن دا اکشر گردش کتا پر نظمک برشی ودی بچوخ کتا شی نظمک کتا اما وی او سره به کو عبد الله شاعر خو شاعر دی خو هغه وی چې وخت فز له ما بلا رمر تصدی کو نه ما دا غلطه کړه چې مخکې ما وی پیغمبر ته الله وی وخت فز جراحه للمؤمنین او کته خپل فهمونه یې تصدی کو دغه ترجمه دا کنه من ته توازن در کوم توازن تصدی خو باندې شی وی وخت فز ما کته کوم ورته جنا حضور الله ستاند مزورې ما نه عاجزی کو نه او مینا دې دمت په دغه لاره ځان کې انتقالي هم دی هغه مطلب څه نه سوري ټول ته محتاج وي چې هغه چاته چې دی هغه ته محتاج وي هغه ته محتاج وي دا انتها ده کوم ځای غایت او ضرر او مسکره دي یو سره زمانه او کړی ابو زهره مالک دی او زنه او کړی مدا په څومره خبره دا انتها ده یا من اتا يسال الفاقتي ما حال من يسال من سائله ما ذلك سلطان الا اذا اصبح محتاج الى عامله باقي شيء بدي خلق بدا عاملان وكرم دي سري محتاج وقل ويا رب ارحمهما اي كما روى رحم وكره دعوا ما او سنگ توكم اول توكم رحمت في كما ربياني كرحمتهما في وقت تربيتهما لي صغيرا سنگ دي فمان الميك ولا او ظهورك يوم تقخن من وصل توكم وری بول بلنا تلی لی بول بلنا تلو پغی کبی درزا ولما ارزوال امنو لکا سنت لی مرزار زمان تربیت نین کاب دا تشبیشو ای رحمتان نیسا تربیت احمالی چاوی دا کاب پمانا دا لام دے او تعلیل دے لی اجل تربیت سنچی اگی مال تربیت کرے پا حال دکا کی زور دو اومر دفاع وزار ان الوجود پیجبو عالو والد ان یدو الوالدے بی رحمت دعا بم کئی وقد رو ابن حبان حدیث کی وئی دمو اپلاق دا اللہ رضا پر ازادا مولیدن کدا مصطفى اللہ پا مصطفى اللہ کدا بل حدیث تے یہ اصلی جہاد قضی پر جہاد کیا اگر اپنو اپلاق جوندی ہوئی او رفیح ما جائے سپوش وئی دام راغلی جب اقسم لو علم اللہ شیع ادناک اللہ تا مولیم اچھ دا اپنم خطرناک بلچتے نو لنا ہاں غیر نمان کرلا فلی عمل عاق و ماشا کم سایتی مو اپلاق خفا کی کئی نیسو یعنی تطریرشی او نیت دی کئی سو ماشا ہی عملا غرر نکی دلشی ولل ابن عمر لو سره توافق کاروانی مور په لیکن ویلا په سټ باندې ابن عمر د مور حق ګوکو ویلا لا ولا بطلقه واحده یو کتاب دې خبره مو په کولا تندې کتلې دا دې بدل دې نه پړکړي لیکن خدي کړی الله په دې لیک شمه ثواب درکړي د یخي روات کوي په دلایل کې او تبانی په اوسط الصغير بسنن فيه من لا يرد جابر دا یې سره پسنده وی رسول الله ما دې روایت په جابر رسول کې په روایت ابو داوود هم لا زما زما ما راخي پیغمبر خدای لا سره ولا جبرئیل سره راکوشتو په اوسه تا وی الله سلام دی کې ورته وای چې بوډارا چې تاسو دوکا دی وشي په خپل نفس کې ویل دي چا ور دل اندي بوډارا نه کوم ته نه کړه دا زه تاسو شکایت کوي ته دا مال اخلي دې تاسو دې رسول الله زه په چا غږ کوم خدای په تورانو یا د په د مو تر په پلا تر یا په ځان پیغمبر دا وی ای زه راو او خبره کوم دی وشي چې تاسو خپل نفس کې بوډا وته رسول الله خو ته ویل دي يبسم دقى الشانتي قل غزوتك مغلورا ومنتك يا عبعاء فعلق ما اجني اجني عليك وطنهيو ما تشي ما شمي دوري مدرك ولا او بيا بيا مدرك ولا بزوانا مشوي او تابا بار بار زماق ممالسكو او اول بدمسكو اذا لاتن زاقبتك بالسقم لم ابيت چكلا بشفا فتعملي لما رفل المستيار اغلا لم ابيت بسقمك الله سار بيماري وجنا بزبي اخوابم واتعمال للو لاسي تاورا توكي دمبا كأني أنا المطلوق دونك بالذي وياك الزبعي بيوارك لكم التنوي طرقت به دوني فأين يتزمع السرنا بوخي فيه شب زيان من عجوة تخاف لدى نفسي عليك وأنها ده لا كتب إلى دور نفسها أو دي قوه لتعلم أن الموت ربط المؤجل مرحو تيما للروان فلما بلغت السن والغاية الذي إليه مدى ما كنت في ها عمر تورس دي وانتهاتا جزما في المجد دي بنويك خير دي وفيسيقة جانت جزائي جلزة مفتاتا تا زما بدل سکو سختی او بدخوی کانک انت المنعم المتفضل کدا کا تچ احسان کے او تلا طرف کی فلا تک اذا لم ترى حق قوتي ارمان دي اذا تعرف حق دي قرانك فا
پال تک مل جاو مجاو لکه څنګه چې گاونډي کیسه باندې کړو سلام موید در خلاف کنه برد علی اهل السوا موکل تبین تیار د جنگ لپاره ته دې مخرشه دې سخصی خبره کې دې ولا غلط کړه کازو تو کوم مولودا و من تو کیافا پیغمبر خدا د دې زویرا جانې سلاخ کولی انت و مالک علی دا حدیث جامع رسول کی 335 کے جامع رسول کی نقل لے او جلد ایک او دمو پلاتی و پاچی داگی دا پر دو آگانی الصلاة علیہما والاستغفار لهما وعفادهما من بعد موصلت الرحم بل روایت پشی صلی اللہ مرشی مو پلاتی ملی او دے آقوی دے والدو آگانی بخشوالی خدای پاکی نیت کی او زائیوی مات رسلی سکچی دمو پلان آقوی پجون کی دا غرضی ادا کی بخشو بغاری پدے پوشی دا دا آقیت نبرے معافشی اصول امور پلاس رخو کلی پجول کی او داغو قرضی نادا کئی نو دے آق شو او دعاو اللہ کئی وست سب بار ہما کتی واق دا سی پسی نور روایت پیش کوا دلتا مسلم مقل کی ابن عمر وست رسالی میراو شو موقع کی سلام پواجی ابن عمر او زان تر پخصو کو دے پسور اخر اگر ورکو اپر کے اگر ورکو پسارو ابن دیار میں موقع تیر اصلحک اللہ دا خود یاد یعنی پرکش خوشی علی تاولا خرم ورکو پتکی دیم ورکو ویلا زمان دفتار دوستو کن انہا هذا کانا ودن لعمر و انی سمی سمی اقول انہا بار البیر سلف الولدی علا احلی ودائی ودی ابی دمور دار دوستان مانی خلقیم کوا دسی نورم ہویا بیاری کی ویانو ها زابد چه کم کار دبل سرا حرام بی او دمور پر سرے کین اگر گناہ کبیر شکو سرے آف کم کار تی دبل سرا ناراوالی و حرام بی او دفتار مو سرے کے ان قلنا ان يوزي الوالده احد والديه بما لو قالوا غير والديه كان محرما فمثال لو شتم غير احد والديه او ضربوه يوسف مول تاسه كان دجو كي نجبر فرك اخو بقي كان لا تجب بنا شو كبير وروان دي بس بیا اخر طلاق اول شتي كان يبري كي دا بحث كان اوت بحث تي حد عبد الله عمر طلاق طلاق لازم ندي وي نعم لفظ الطلاق وا لكن لازم ندي دا مور طار قدر او من صباح دا طول خبري بعد بار تقدیرو کمار بیانی صغیرا لکا دے چھے فائلے مول ربکم آلم ماتین یو سرے خلائے خطا شوا زرکی سے نشتے دی خود اپچار امور سے خبرے کن دو سخت سخت رستا سواقب دے پاہی ہے جستا سوال سنو کی قص دنے کئے جا عزت دا مول بلار دے خلائے خطا شوالا ان تکون سوالین کتا سو قص کہوں گی دے اصلاح دفع صاحب نہیں نو اللہ پاکو غفور دے اچھا لپار الاوابین کم کسان چا اللہ ترجو کئی او خلائی خطا شیو ارزاجین اطلاع اتسائیین اما پرپرامی ہون من مالکا بی خلوان بشر کلا کلا سڑینا کلا خبر اخلین وزید کلا موٹا کلا خبر اخلی زرک خدر وی او خلائی خطا شیو نو اللہ معاب کون کئی دے چا بیا رجو کئی نو کولی شی نا دو شو دا اللہ حق شو دا مور اپلا حق شو اپنا گئی سخت رو کو و آتی القربا حق رو خپلتم حق ورکا مکیو ظلمائی امام محمد بیو گلے لارا مورتا بخپل نوائی خوا مورتا بخپل خپل ویلدہ سری دا رقوق دی خپل خلوخ ری اخو دا زد بیا بری که خپل لحق ورکن دا ابو حنیفہ و دا احمد مسلک دا دی امام سب کے لقیر دی دسی خپل دا غا استاف امند کی نکان کی یو سرے بالخدشی نکان کی دا غا حق لازم دی او اسی خپل چوی حقی نشتی احمد وی چه خپل قدرتے وی بس دا غا حق شتا دی چاگر محتاج ای تمالدار ای او استعمال حق دی چاگر اخواراک اسخل ورد وزلتا وی لعل المراج جز قربان المحارب و بی حق من نفقان اذا کانو فقراء عزیز کسب دل احلاق مرکش او پا دی من دی نخبلوانو نفقی والمسکین تا مسکین تی مرکو ابن السبیل مسافر تا ولا تبذر خرچ مکا و تبذیرات دو ازا نحی نصر فی المال لامن لا استحقو تبذیر ستا وی انفاق بی غیر موزی من تفریق البذر و القائف لازی تو خم اچھے تسو تو خم اچھے چتا نو پا کانی بولے گی پا شگوم بولے گی پا خارو بولے گی نو بیعزہ غزاراول تسوئی دی تبذیر ہوئی بذر تو خم توئی تبذیر مانے تو خم خوراول نو سرے گزاری ہو پا زیو لگے دو بیعزہ ہو لگے دو کمرگانو تکتا ہو پانی پٹی ہو لگے دو دیت تبذیر ہوئی نو آغا خط سرے کئی کنا اسراف ہو دے کی فرق دے ماوردی دا حد نہ زیادہ دی تا اسراف ہوئی او بے ظاہر تجاوز فی موازی الحق او جہل بالکیفیت اسراف ستے تجاوز فی قیمت ہو او تبذیر تجاوز فی موازی الحق جہل بالکیفیت ہو کہ دا کمیت نہ زیادہ دی دو دو اڑی سرے خوری برس کرن ادیو درے نظیر تا سو اسراف دا حد نہ زیادہ دی تا تبذیر ستے تغشو اسراف ستے او
کیک خو کیک یہ بھی بدل کے سن پکار دا اگر نہ کہ بے مکے اور کہنا دوار غلط تھی شاہ محمد اسحاق مسائل میں اتا مسائل خطاب نہیں وہ دا دزے پری وہ دونوں کی چغل کئی دس نے تفصیل دے سب فائدہ کے مرتب شو ہے اس نشتے دلتا خود دزے بخام خا کو دا خود پختنو عادت تھی ندام یادوا بے ذا خرچو کہ زی نہیں دے کیفیت کی فرق راشی وہی تبذیر شو دا حد نزیات اسراف شو ان المبذرین بے شکا بے ذا خرچ کون کی کانی خوان شیطان دا شیطان رونا دی دا ذکر بندو دا شیطان رونا دی شیطان پشانتی دی نمو ترور ہوئے دی اغم دقا فکار کئی او شیطان کفور لربی انتہائی نا شکر دخبر رب دے لیلہ غوثن دیم نا شکر شو جان نشانہو سرپ زمینات اللہ من قوا والقدر الى غیر ما شیطان سکی چی اللہ رکم تغرور ایپا گناہونو کی لگئی و اما تعرضن عنهم کچر داسی وشی چی تمخ علی دخپلواننا دا مساکیننا دا مسافرنا سزا سرشتین او ابتغاء رحمتین دا وجد تمع دا رحمت تا دا رفستانا دا پیٹی پر داور روان دے دا میاشت پس میاشت پس تنخار روان دا یو طور دی پس پیسر روان دی پا دی تمع چی التبراشی و رحمت رب دخت دے ابتغاء مقامو مقام فقدانه وفي لطن مخ علي دوائد رحمت ربنا ترد رحمت ربنا ترجوها شتي سمع ساتي نفقل لهم ويديتا قولا ميسورا خبرا أسانا كريشي سيارة مفهول يا ميسور مستر أسانا خبرا كوا السائل بوي حق نو وي الله دي وزيد الخري لسنو ولا تجال يدكا داس بيا تمثيل لي مغر دا ولا اصفل تلليسر سرطا داسي یعنی خرچ لکه یعنی گویا که دیشی شو لکه ستالا چی دل تلده شیج ادل تکیا تلده دی دل لاس که تلده شیج سک کمگر دو چی جیب تک کتا کلینا ولا تبسطها میک ولا وکل البست پا پورا خبستا ہوگا تمثیلانی لمن الشهیه و اسراف الموز دوار تمثیل دی شهیه لگی خرچونا بندی امو بزر خرچونا کئی لا یو هم اقتصاد نکئی او بل هم نکئی میان روی نکئی یو دا حد نزیاد ای کئی بل دا حد نکمی کئی آیو خلقی ابر دی و دوی راولا دا و دا زیرو روا دی دی دا رو دی دا زیرو نو دمی راولا و دی خلق راولا او دا زیرو شروع کاو جی گیا چی خلق قبر چی دا حد نزیاد ای کئی او بل پا موقع چیم خرج نکئی سوگ ناجور ری علاجی هم نکئی و خبر پوست جانی علم نالی چکم چی تحاجت داری خرج هم نکئی نا یو سال کلاس تلے شیری او دبل پورا کلاو کرے دی خلق بگیا سوئی خلق بگیا سوئی بس خلق بگوئی نو نجا بگوئی تا غیر بگوئی نو بیکا دی کہ خلق بگیا سوئی تلاری مر دی او خلق بگیا سوئی دور مر دی او خلق بگیا سوئی تری مر دی او خلق بگیا سوئی خلق امرد او خلق بگیا سوئی او وادی دی زیو خلق بگیا سوئی نو بس داتو نو مسلم دی تا وابر زمان فنید مان دی کل کل زداس لیم چی بخدان دیر خرچ کری کل زمان دارا بخدان دیر خرچ کری دوم اخر کی سوک نکای کل اخو زارم سدیر سخیان شو اکر ایم به پختنو او خیراتو لشتین ازم دابل ترکو پختن خیرات لکی و دا ولکو خلق بس ہوئی خلق بس ہوئی خرچ طول پا دیکن آشتا دا ولکر چه تخاشو کیا پس این مقام دو کی نو کل ایم دیر سخیان دیو کل ایم دیر شمان دیو چه دیتا بوری چه علاکه دبولی وقت راشی خود دیر دوم را اغوائی نسا اصندان دلیل یا غوایو دیسا دلیل یا غوایو او دغا سندالا ولا او ایسا اکوٹا خر سکا جو بیا دوم رسا بیر جاتو سکا اکو شتا صحیح خبر رشی جو کنزر رو پر سرشتے میں کنزر رو سرمشتے شون دے گئی نمس دفتر دات خوی خوش شان دا سبق خود رہے دا سبق انتا مختانو تا خود رشے دے چی پیسی بخارج کو نفسا کی پا غلط پا مراقامونو کی پا جمعو کی پا تلینو کی پا سالگو کی پا دے کے بخارج کو اچھی مقایشی انتا پیسا نفسا دا خو دم دا لے او دبو لگائے کو دنو کی لگیا شا او چی موقع راشی بیائی نکر نو کم سخیان دی نو ہم تک بیما اکا شمال دی نو ہم تک بیما پا موقع بانی خاص نکر بی موقع خرچ نکر نو مگر رواق پر لاستا دا شیخ پر سکتا ولا تبسطا کن نلبست مئی خوراوا مئی خوراوا پا پورا خوراوی دو بار التحریث ما عالم ان اقتصد محتاج نوی سوک میا روی کئی کنا ما عالم ان اقتصادا میا نروی سوک کئی ناکا خواہ مقرر کی گینا بل حدیثو الاقتصاد بن نبقتی نصف المجد
نان رئی بحث کی نیم جون دی بل ریاض التدبیر نسب المعیشت تدبیر کرو نیم معیشت تے والتوددو نسب الاقل خلق اسر نیم کرو نیم عقل لے والحمو غمون نسب الحرمی نیم بوداوالا لے او کمال دی عیال یو دمال دالو دی وای حس وقان یقالو خط تدبیر سید پاک دامنینا ورلے دمال دارینا دا حد نزیابی شریک لے فتقعدانو کی بانی پات بشی ملومن ملامت عند الله وعند الناس خلق وين ولي خرتونه كول شنو دا سوالو پسې ګرځي او جامي شلي لري او علاج شي کوله او کوټه ورانا شي دا نو وي خرتونه کول ها ا الاخر پسې کوسب کوسب ګرځي شنو پسې اوی پټي اکرې جن تنګي نو ولي شي کول ول هو دا کوم پسې غل کول ولا کا دې دا کا شپګ لا کا سلو لا کا دا ول لا کول نو فاطمه شي ملامت عند الله وعند الناس او محصولا ایمان باشی نادیمن مغمومن او سوکوی منقاتیان سلک استرش استره دا طول بلک او کتے خرچ کومن خرچ حصیر شی مال وقت بیشکر افستا پراقیدی رفت بشار پرک دا اللہ ارشی او کمر دین دا خود اللہ فقط ذکی بیشکر افستا کان او او سخون دے لم یغل اللہ ازلو بخبلو بندگارو من خبردار او دن کے لئے عالم دے ولا تقل اولادکم خشت املاق موج نئی بچی خپل دا یرے دولنی دا دیا پریدو رست بسر ایمو تحین راوال ابن کسیر ابن کسیر وائی بچیش دا مور پا خیتا کے دے نو آغا وجل هم گولے بنی آدم وجل دے پیدا دینو هم کلا پیدا دین هم اب دیا دلی کتابون شروع کو فقر شروع کر رہا نا التا پکی نو دم دی دا خبری بانکے چی روح پکی را شو بنی آدم وجل دی چی روح پکی نیدی بیا بنی آدم کن دے دوڑے بکم دے کیوی وللاق الفقر من روزي وكوني درو اياكم تاسو روړې سوق ورکړي زه متخطق دي ورکړي الله ورکړي نحن نرزقهم اياكم ان قتلهم كان خطا وجل داري دي خطا خطا انو اسما لفظا ومعنى باب اسماء سمو خطا يخطئوا خطا كبيره غنا له دي وجل ده بشول غنا يخفل او بل قابل رحم ولا تقربوا الزنا ما هي كده بتفعل الخاف بيبيلي او قربا من اسباب امبرتا وي نمو زنا خواه سلح پیجنی بکو زنایا سر خواه لورتی بے داخل شرعی انہو کانا پاہش دا قرد دے دا پاہش دا یو گندہ عمل لے بیعتن زائتو قبح زائتو وصا اسبیل ناکار لاردا او دل تبیا پا لیکھے گن خبری کریچ پا لیکھے دا بنی آدم حقم دے او پا لیکھے دا اللہ توفم دی او سمرے دا لے ولا مسلطی حرم اللہ موج نہیں آگا موج نفسو چا اللہ بن کرے دے لقد چې مسلمان سو یا وعده وکړه نو بیا به تاکي نه کوي یا خو زمینه وعده کړې ده مسلمان دی الا بالحق مگر په سبب د حق باندې حق باندې یو د سبب چې په اوس د حق سره او د حق لپاره درې مقامات دي یا مسلمان دی مرتد شو یا بدفعلی کړې ده او محسن دی شاد شو دی او یا چې کوم دی قتل د نفس کړې دی دا د حق شو متلبسین بالحق لا تقلوا ما الا متلبسین بالحق او د حق هي وجد شتره ومن قتله سو چې قتل کی مظلوما سوچ قتل شي په حال کوم کې بده ظلم شي فقط جانا الولي غزل دا غره فار د خپلوان د فار سوچ واغدار سلطان د سترس او غلبا فلا يسرف في القتل توجب کې زیاته نه کوي سوچ وي دل شي مظلوم نو غزل دا غره ولي د فار معنا بغیر حق يجب قتل ويجب قتل حتى ان لا تور يباحث غير قتل سوچ قتل شي مظلومو داغه د خپلوان لپاره وې دا یو سلیم د قصاص لازم دی اذا قتلو غیر ملو قصاص د شاته قصاص په لازم دی هغه وځي دغه معنی ګوره داغه نه بدل کړو پرز کرا یو سړی چا قتل کړو پولیس رامن دوه یې سړی وځي نشي وځي بس سړی دی وځي دا څه البته هغه دوی چې وځي ولا دا څه کوه نو بیا خیر نو ګرځوم د خپلوان لپاره سلطان غلبا دا غلبه د سړین کې دي شي خزم کې دي شي د خپلوان څوک دي اچھا ته میراث ملایي فلا یسرفون زیاته نه کوي فی القتل بوجه کوي دا یو په دوج دي د قاتل په غیر قاتل بوجه دي دا یو په دوج دي
یا ولا مسلکی غوګونه کټ کین ای فلسطین مثلا قاتل واحدی لګات دا قطره دا وکې دي چې نور پس راځه دوی دی القتل المسلا مسلکی جن یا دا څنګه هو غټ سره وځي قاتل خو پلان کې خو سره غټ وځي زبر غټ وځي دا ټول غلط دي قاتل توغکه انه کان منصورا دد مدد کې دیشی د قاتل په قتل عامد شي دا ګناه کبیر شولا او د دې قاتل خلاف بخلق کول مدد کې حکومت په مدد کې قاضي به مدد کې گواه به مدد کې موتا به مدد کو ولا تخرم مال یتیم من ذکی مال یتیم تا په یو طریقه باندې الا بالتي هي احسن هغه طریقه چې د ماشوم د پاره او د نابالغ د پاره خزم حتی چې ورسیږي او شدو په خپل عمر ته ځوان شي نو دا غایشوا چې د ماشوم په مال کې په تصرفات کې په طریقه ځوان نه ځوان چې ورته خلاص بیا څه پکې نشته او دا غي نو وخت کې ګوره په طریقه نه کدا په مال کې څه کې دی اول د پاره دکانداري دا پټره په دې پوښي او په مال طریقو په غلطه خوري مال خوري نه غلط دي ثم تصرفوا بمالتي من حل الاكل على غير المازوري من الكبائر غت غنارا ځکه دې وطن کې خدای ششته دي پلان کې سره امر دی او سره مال دا غره دا کوم دی خمس خیرات کړې دي چا کړې پلان کې کوم لاندې کور کې مال نه کم کوه سره دې کړې خوري نه کړې چې سره سره هیڅ نشته خیرات کړې دي او دې ګونه پخې ورځي دي دا ګناه کبیره که فقه دی دستری وی نه فقه کې د ماشوم په مال کې سرور مسلې یو دا چې ضرر یې محض دی وانه زکات کې نشي ورکوي ولا خیرات نشي ورکوي تاسو خپل ټوپوال نشي ورکوي شر محض کمی او خیر محض دی راکه وای ورکوي خیرات دی ولا نه قابل زکات مطلب دا چې مخریب دی او خوبت پیجنی زکات له ورکوي هبه ورکوي خیرات ورکوي متردد دے دا خیر و بشر فهمت کے دوارا نبیہ و دوالی پا ازن مانتے ایو حرشن جغز مجبوری بھی جون نشت دی دا سرے اس مرکی کی جا دوڑے ون دالے ناگا دیا تم کو ملے شید چاپ کولو چیو سیدہ سرے ون دوڑے خستے شید وقت توسل قضاعت دیومی راکی مجدیم دے اس دا قاضیانو خبری کئی دا خبل ہوتا مال دی عظیم ہوئی پس رد تحبت کی عامل اللہ بیعل دی اللہ از غمامل عادل اکنی وازا خائنہم علیہ د خپل زمانی خبره کې سرکاري طور سره قاضيان وکړه دا مال دی یتیم داغه فقط ذکر راشي نو ته په نوم د دشي قبضه راځي هغه څنګه دی په بیا لګي خوراک وسکل کوي نو دی په کوي دا کار کوي نه داړي ولا ګناي کبیره و اوفو بالعهد وعدك ورکه چې الله کرم کړی دا په بنی ادم سره خیر دی انګه نقصان نشي ښه بیا بیا واه وعدك ورکه و اوفو بالعهد الله سره یې کده بندګانو سره وی دا ټول پورا کوي نکه چاس دی مامانا کنی دا جنا کار بکوم راچی نکه غرب این نراح دا بیشک وعدا چکن دا کان مسئولا دا دی با تپوس که دیشی تپوس خوبا اصل که دا سرجی که دیشی دا وعدی نمسن تپوس کان مسئولا کان نراح دا مسئولا دا اصل که کان مسئولا عنہو دا دی پا بارک با تپوس که دیشی کان دا دا واحد مسئولا نحو دا دینا با تپوس که دیشی دا دی پا بارک با دا وعدی کون بیا با غا هو راوالی پا دی مسئول کی بے دن نخیر کی وساتی دی تسوی باب دا حضب او دی اسال دی تسوی باب دا حضب کان مسئولن ہو دا دین با تپوس دا دی پا بارک با تپوس کی دیش دیش نو دوادی نو بدو دوادی پا بارک با تپوس کی دیشی نو مسئولن ہو نو انتی لیلی تو دی توی حضب او غا هو بسی راوالی پا دی مسئول کی بے دن نکی نو گویا کی سوال دا دنو شو دی توی باب دا حضب اسال ادل توی ود من کبائی نفس سخت بی وعدا ما تول دا هم گناہ کبیر دا نو پرنو کی ما باز کرو پارٹی بدلول هم غلط تی اکرتے ما خود غلط سی سرو نو میں اول بدل سوچ کاو کنا اکر بیا پوشوی زبو خواہ خبر نو ما اما تا خدا سنے معلوم نو نو بیا خوبے ماتا ہے کہ پیر سیب بھی پیر سر بو آدم آتے کہ استاز بھی لاغت رو آماتا ہے بس خبر اپلے رے او کچھتے بل سی زوادا او کلاول نہ سوچ کاو آتا دا وعدا زکوم او وعده پس کړه نوم به مالا د دین په معاملات کې ما دا خبره پکې نشته په هر معاملې البته ناروا ده ناروا وایي کنه دي پاتې به نه بده ښه ته یې پاتې نه بده پاتې کا مزه نو کته نو ما یو نه دا وعده دی غلط او کنده پاره دی لکاو نو پاره دا کې ته سوچ نه کې ان تکو امت هي ارواح ما یو دل غلط شي بل نه زیات ته بده کې لاله د دې حکومت راړې دا ټول خبر ان را ده کان مسئولا دا ټول خبر کې د مکوا او اوفل کېرا اس بیارا شو بازار تو سو بازار تو چیزا ہے ان بازار کے بسکو او فلکے لے پیمانی پورا کری
اذا اكلتم شي پیمانه کوي وره دا باندې د اسلام په دکان کې څنګه دی راکا خپل میمال دی خپل میکار دی ها دغه د بچا سکار دی د حکومت سکار دی او اسلام په دې کې سکی ولا زما خپل اختیار نه او خپل کې پیمانه پوره کوي اذا اكلتم وذینو طول کوي د قسطات المستقيم فبرابر طلبان دي طلب غره برابر ساتي دا سره چې یو طرف درون یو بل سپکوي او ته پکې طول کې د بل نه کې دا غل سپک طرف چې کم دی او ته مخامخ کې او چې بل لور کې نه درون لور کې د سیمه کې او برابر ذات نه ذالک خیرون دا په دنیا کې خره کوي اره کده دکاندار خسړې دي دغه دکاندار خسړې بلا غسل کوي سبب رغبت الناس په معاملې فاعلی د پلان کې ټول ولې ډېر مزر د پلان کې دغه دې کړه هغه پلان کې فهم دې هغه دې خپل تر تیر ورکړي هلته موټر ټکوا هغه پلان کې هغه دکاندار خري ګوري غنن دوه به خسته خرڅي دې خس کې ورکړي دنیا کې خلک راځي اداره دکاندار خري هغه دکاندار خري وجل بالسرع الجميل خلق تعيبونهم کوي دې خسړې دې خسړې واحسن تعويلا او خره په اعتبار د انجام قیامت کې د تخبه بدل میلاويږي تعويل اول انجام قیامت کې د حالت غره خدي دا د دنیا کې واز خدي بل خبر ولا تقفو ما لسی به لف اوس نور خبره کوي خو په دې من خو لیکه چې پوي ګن پوي نور په دې کې کا په خبره پسی چې پويږي تنو علم د تنهي د پاري خبر بحث نه زمای زمي استاد محترم وته وي مولانا عزر ګل صاحب قبر شریف جوته سوله کې قال کوته روان شي او قد شيګر ته دي نو دغه صاحب سره زما په شال څاک وکي نو خبرې یو سو خبرې یو خبره وکړه چې دا امریکای ایجن ما یې دلیل نو دلیل هغه ویل په اول د اسلام حمایت چې د اسلام حمایت یو میګی جنتی او کله سوشل ته نقصان دي د اسلام حمایت چې کیند نه کی نو دا خبره ما یې دا وویل ته کوي پیسې وترازي پیسې وترازي مې ثبوت ولا تقفوا ما ليس بعلم ان السمع والبصر تبوس بكي كن بكي حديث ده مسلم كفى بالمرء كذبا كفى بالمرء اسما هو غرا بيجني اي يحدث بكل شي سواوري اق بياني تحقيق هنا كاي اللي يقول شي قران سوره الحجاج بسوي يتطاق ان جاءكم فاسق بنبأ فتبين خپوی کوم پلان کې درو چن دي هغه خبره کې پلان کې نو ان جا کوم پاسقون بین وای فتبین دا ابو داوود حدیثو ده کان بئس ما فيه الرجل زم دخل کو سولی پیج نه اعتماد پس نه خلق وینو خلق وینو به تحقیق لیه دا ګوره هم غلط کار دي قصبوت پیش کا پرې کې خیر احتیاط کوه ولا تقفو مال کبیر علم پیج نه دا قرآن او دا حدیث پا جبا کی علم یقین تا وی اغیر بلتا ظن وی چی علم دی نیتا یو قول او قول او قول مانی پا اغیر مانی بحث مکا وی پا نه انتباع مالیس بی علم قتلین مخصوص بلا دا قائل مصرس وی البتا ظن مانگی هم کی دیشی اذا جاکون مومنات محاجر پا امتلیحو اللہ علم ایمانی قیاسات پر دنگی ان السمع بیشک السمع وقت والبصر استرجي لدل والفؤاد زره زپدي خبره پوهه پوهه بنه پوهه لدل مې دي لدل مې او لدل مې دي كل اولئك ده هر يوم نه وكان ان مسولا كان مسولا هو دا عنه براجي کې چاته كل تا اكل هر واحد دي نو دا عنه د دې مسول د فارس شو نه پاي ده هر يوم نه بغتا کو سي كان کل اولائکا هر یو پدی مذکور کے مسئولاً کان دے مسئولاً ہون ددنا با تفوس کے دیشی ددن پا بارکے با تفوس کے دیشی چھے تا پدی غد باندی تا پدی سترگ منداشی دی دھائیو کنم نو دا پکے یو خدا چکا کل زمائر زمائر کل اے کانا کل مزالک مسئولاً نفسی دا ہر یو با تفوس کے دی غد با تفوس کے دی سترگ با تفوس کے دی ہر یو نا تا دھائیو تنیو دل توی معلوم شفا انسان غط عمل هم تفوس کے دیشی اگر تاوی چی نیشی کرده حدیث کی رازی سوکر چی عمل لیشه ناغم مخ کیلو مراتب القصد خمسون حاجسون زکارو فخاتلو پا حدیث نفس بسن یلی همون فازمون کل لوها رجعت سیوا الاخیری فبین اخذو قد وقا کالحقد والحسد والعجب وغیر ذالک
ولا تمشي في الارض مرحا مضا فزمكي تكبسا مرحا فخرا وكبرا شدد الفرح والتوسع تكبر سره ملس اكته زخو زکه مالداري ما زما صحت خده زما پلان کي خره او زره مضبوط انك لا تخلف لزمكن شتوله لشي زمكن لزمكن شتوله او پدنګ یاله کی ولن تن جون جبال سي نشي رتا تنن پوګ دواله کی يه تعظمك ومتقامك فأين أنت وتكبر تو تكبر خمسة كده نجي تاقشت دي نجي يسرع تدا نتسن كي وفي الانتصاب ابن ابن اي حوالة ورقية وي عوام ده زماني خري ساتري ده دي مشد او دم نجيب كي قراء وفقها ده زري خبرك استا زماني خبر لكي نسرع فقها وقراء سباز نشت دي دي بوطن كي بسو يوزدي ودو مسالي يادي بي يادو تاريباني وقت راستي يا يو قسم مشريب وتميراشي انجي بسكي بين احدهم قد عرف مسألتين او اجلس بين ري طالبين او نال طرف من الرياسة في الدنيا يمشي خيالا ولا يرى انه تا ادعيني جزي غرصة بنك ولكن يرى انه يحقو بيتي عفوخي انا السماء زماء دا سر ديك انا اسمان تلقيه لئذي كأنه على عزيز دا يمرون ويمرون دا ياخو دي آيات نخبر ندي او ياتيري وموزون او دیو یا کن حال حال قرآن زمانی ہی لگنی ملعی خبر اوی نو زمون دا زمانی فما دا اقول انا پی قرآن زمانی و فقائم سوا لا کثر اللہ امثالهم ولا ابتلان بشی من افعالهم وجلا افعالهم زبا دائم چا اللہ ایس خلق ندے رئی او نو خدای مو مبتلا کردی پر افعال وانی او دا افعال دا غیر فرد خطرناک ماران شی کل نزار قانسیو حال یو چکم ذکر شو نو دا حیو اوامنم پا گذن شو نوائی نو کان سیهو دی بد دا حیو چی پر ایک کم یو مندویات تی لکا تعطیب شو راتن شو تبذیر شو لازن ترل شو یا خورول شو یا بچی وجل شو یا پزمکت لر شو نو حیو پا دیکی چی دی اضافت ببادو شو کلتا دا دا مجموعی که بادی دا مکروح اندر بک دا بد گنشی پا ندرستوان او دا خبر چکم تیر شوی مین ما حائل داغين. او دا سلی من الحکمت ایداد حکمت تی حکمت چی کل اجزہ کئے فمو نغب راوالی کنے ایداد الحکمت او شرکمت او بیا پاکستان الدین شیرازی علم پا حالات باشیاو علا ماہی علیہ بی قدر طاقت البشری سنگ اجداد شیر دقل استاقو حرام نو باری دا قائد و مسحری دی دا سوچون و دا فکرون دی اگر شیاو کستا طاقت نش دی خو اللہ پا خوال پیدا کردی داغی پا حالات علم ناغی تسوی حکمتی نظری ایو حالا شاید استا پتاقت کیوی لکا حکمتی مواری ناتور پا گرم نکا او کشافوی دی ابن عباس نا و ادعا آیاتو لی فیر تورات کی اپاول کرا گردی لس آیاتو نو تورات ورا تجعل مگر دو ما اللہ الان حد اللہ سر بل معبود مجور ہوا بیا توحید آگئے مخیلات سو بیا آگئے لتنبی توحید پاول کرے پا انتہا کرے بطول حکمتون بنیاد پا توحید كل حكمة وأنه رأس كل حكمة وملاكها ملاك فيجري في الشيء سريع قبل تنجي أول راغي شرك مكوا فتقض مظوما أذلت فتلقى في جهنم ورد في جهنم كي ملوم الأمر مدحولة للشيء ده الله ده رحمة دان ترشي إنكم لتقولون تاس شرك ويت تاس غير يو غلو الخبر ولقد صرفنا على ولدي على ولدي من بيان كردي من تصريف قصد صرف الشيء حال ديه وزينا بلدتا بار بار منغا والمراد عبرنا عنه بعبارات لدي شرك لهم فمختلف تعبيرات من تعبير كو على ولدي لهم فدي قرآن كي دا قسم خبري في هذا القرآن ليذكروا جي خالق نصيحات قبول كي تكراماني خبرك لكي وما عزم مجرد تبيدا تصريف بلا إلا نكون مجرد تيخت قل لو كان ما هو هو يك شرك بيد الله تعالى آلهة نور ما هو آلهة كما يقولون كسر خلق وي إذن قد يوخي إلا ابتغو طلب كري راجي العرشي خاون دا عرش سبيل الله دا مقابلي عادت داري شفا دو كيو كلي كي دوتر معتبرات يهاري وكوش كي تدا دل لريكم ناقت بي الله طلب كولا دا مبالغي ودا ممانا يوخي دوتر مقابلة وكما خو نشتري نذي وجنا آلهة نشتري سبحانه وفاكي دا الله رجاوي قياس اسنادي استثنائي نقيض التالي دين نقيض المقدمي ابتغاء نشتري وآلهم نشتري فاكيد الله يرى وتعالى وشفه عما يقول الله خلقه علوا كبيرا فارس وشتوالي مش ليه زياد فاكيد بيان الله لفارا واسمانا او وزمك
ومن فيهن فريق سري وامن شيء نشت او شيء حيواني كنباتي كجماتي الا يسبح مگر تسبيحات وي ده الله پاکي بيانوي سو قولي سو حاري سو اختياري او سو غير اختياري او بحمدي بيوستي بحمد الله لا تسبيح شوا بجبل قال تسبيح شوا بجبل حاج ممكنات تي بخبل خشتكي گنو چا بشتكري وي نو پیدا دي چا پیدا کړی وي الله اشتري خامخا واحد لا شريك دي قادر دي ولكن لا تكون اسمه تاغت تسبيحات اسنه بوگي انه كان حليما بيشك الله صبر كون کي بخون کي دي دارين پس واذا قرات القران كلا چ قران ملي چا مشتمل له تسبيح او تنزيه تنزيه باندې او عمل دعوت کي جان نه ګرځوم پخپل قدرت پخپل مشت باندې بينك وبين الذين يؤمنون بالاخره استاو لا يفهمس کي حجابا یو فردا مستورا پټه کول دي پردا پردا خود سي نشي ظاهر دي او پټه کول دي تشبيه ده کنه یو حالت ته پدي خلقو کې یو خوي ده پدي خلقو کې یو د انسان د بدن صفات کې یو د انسان د روح صفات کې د روح هغه ته سوي چې په اول سر کې هغه ته سوي موږ ته سوي حال ورته وایو او بیا ورته سوي چې ول خلیفور کې چې راته په نفسي سوته ملکه ورته وایو خلق ورته وایو هغه خلق ته موږ وایو حجابا تعدید توش پر حجاب باندې فردا دا یا حجبهم من اجروکا تا پیغمبار استالو مرتبه دا اگر دیشی مولا مستورن پت دا خلق دکتا حجاب مانی دی حصی خونه چیز سیو نی و جاننا گردن کی قلوبیم اکین نتن پس انہوں کی فردی دی حاقا سنو کی اخوی دے کنا اقیتا این یب قولی اللہ یب قول زان کو انکی دا سوگوئی دا پکے کوپیان او کرا پی یب قول بس دا وفی آذانیم قولن کی وقرن درن والے دے کن والے دے سممن و سقلن عظیمن وإذا ذكرت ربك في القرآن قالت ياك ربك في القرآن في وحده جوابي دبل جانو مثلا شداء الله من آتي من لزعيمة كانوا يقولون بالله تعالى واللاتي مثلا أي بصير الله لنسك واللاتي لنسك بالله واللاتي أطيع الله لنسك نقي ثورة رش نولى ولا أدبارهم وأفشف شاكان مالي نقول أنت اختكون كرامات نمني كان كرامات نمني كرامات نمني أنا كار الله يطيع كذا كرامات لكن لا تسوي صوت نحن أعلم زواقف هم دائی قلوب اسلمون دی بہر خوی باندے چیدی وردی سردہ گئینا اگر سکئی لگوی کئی استخباب کئی خنداغانے کئی پتا پورے پو قرآن پورے اسلمون علیہ کک مجتہ تخون ویسن اللہ جواب پہا وکیم کوئی اجدی جائے گا کئی نوائی ظالمان ایجا خود ظالم پہا وکشوی ظالمان تاس پا دینے اللہ رجل مگر یو سڑی مسحورن چپارت جادو شیدے لے ونشے سوحرا پا جننا دا غلے ونے دے چاسا حور پمان ساہر جادوگر دے پفروز پمان پائل باندی چاوے مسود پرمانے سہر شے دے لیوانا شے دے آقا لے خراب شے انظر اگورا کہ پر ربو لکرم سال سنگ بین اس طرح پار مثال لنا کل شاعر دے کل ساہر دے کل مجد دے فظلو خطاشی پر اٹھو خبرو کی طاقت دلار دی اس بیابل خبر دا قیامت وار کی قیامت پر راشی لاول توحید بانے واحد کی اس قیامت مخالو آئی دی کل جنگ اڈو کشو و رفاتا ریزی ری رفت راشی ریزی ریزی شو رفات شو اینا نم رسولا آیا امون خور تک ریشو سر باڈو کیشی او بیابو جوندیشی او سر بریزی ریزی او بیابو جوندیشی تو دا خبر عقل نمان اینا نم رسول مون خور تک ریشو خلقانی پر تازہ پر راش مانے کل ورطو ویا کونو شرکا تو حجارتا کانی او حدین یا وصفنی او خلقا یا او مخلوق مما یکور بسکرکم دا اصلا چی غٹ بن رشی یا کورو چی غٹ بھی پسین استاز کی نوائی ور سوگم پور دکلی ور توائی اللذی پترکم حاقا سوگم پور دکلی چی مخی پیدا کری او دا کونو امر بے پدے پوچھیں دا اللہ رد سو چی مودی سے شون دارے پہ عوض کی اللہ پر سوی شیف او امر دا پار بس پکولو دے او تی بیوئی دا امر تفیر دے شیئن شیبا او دے دا امر توحین دے یا یو مخلوق سے داغینا چی غد گلشی پسین استادو کچی دا شیشی ایڈو کی سم زارا سو داغینا اخوا اسمان زمگا جور چھئی وائی بس سوک من واپس کی ورطوائی اللذی پترکم حاغ ذات تسوی اول پیدا کری اول مرہ اول ذر چستاس نمونی ہم نوے چی داغین پشن نوائی ما تا پیست وطین غیون علیہ کرو سم سنو بوخ رسی سیو حر رکون ہا ناہم کا استعدام سر بایا سیو خودی ہاں دس چل بوکی ویقون مطا ہوا کل بدا وعد پولکی قلتو ہے آسان زیدا ایکون قریبا لگا زمان دیشی زمان دا گرہ تھی زمان دا معاشی زکر دین واقع اللہ یوم ردوکم حاغتین یاد کشتا سو اللہ بلی
فتستجیبون تاسو با اجابتو که فتجیبون تاسو با اجابتو که چه تیرا پورتا شئی بس نیغ مغورتا که گئی دلتا آوی جبل اسلام آواز کئی على سبب اللقاء ایوہ در اسلام البالیا ولعظام النخرا ولعظام عوری کما کنتی سنگ چه واپشا انکم تکنیو ملخان دی اسمائیکم اسمائیکم حسن او بحمدی تعریب دا اللہ با کروی سر دا حمد دا اللہ وتظنون او تاسو گوان ساتی الا بستم ما لبستم الا قین مگر لگا زمانا یو سرے مکہ ترشی و سل کاری ترشی و را بول سوزا و رز نیما را دنیا جن سوزا و رز نیما و قل وائل عبادی بندگان زمانا تھا وائلی ها خبرا ای احسن چی خبی زرگیو سخت رمان که ولا تلیو کتابی الا بلدی احسن پستے پستے خبر قل لهم قولو قولا حسن او ان الشیطان یمزغو شیطان تنگی اچھوئی پسات پیدا کئی دخل کو منز کی مرکی ماوی نظر ستا ہوئی چکے ورکی چکے امون تو وسوسی یبسل ہوئی ہیج شب دیشکر شیطان انسان دے پار دشمن دے پڑا گا ربکم آلومکم ساسو رب واقعی دے بتاسو کہ دا اللہ روشی رحمکم او کہ اللہ روشی عزبکم ادو لگلے تعالی من قدیمانی ورکیل کاس پار دے شیطان پر کاس پار دے شیطان ربک آلوم رب ستا واقعی دے رسول شب اسمان کی پاس مکر اتول اللہ خبر دے داگی حالات نا ولقد فضلنا بعض النبیین علی بعض خامخ ورکین باز بیمان باز مانی پا فضائل باندی پا مزائل باندی چاہتا کتاب تتنو چاہتا مال دولت و آتینا داود زبورا ورکین داود علیہ السلام چاہتا زبور نمی کتاب دا آغای تفضل چاہتا سنگ فرمشو آغای من تبور خرید دی پا دی که پت گن دی دا دی خبری دی کرشید پیغمبر خدا متعلق فضل را رہے سنگ فرمش را رہے زبور را رہے ولقد کرفنا فی الزبور ان الارض رسوحائی باز سوائیون پا زبور کی داری شیچ وزاز مکہ با قبضہ کرے سوکو مسلمانہ عباد ساریچ پیغمبر خدا امت تے دا پکیو خبردار ہو قولی دور لذین زانتوں اس دا شرک پر وائے ابلے آکسان چی تاسوی بلے سیوا دا اللہ نا او زان مستعملی گوئی سو کل کل مستعملی گی پا قول محقق کی فاکسر مستعملی گی پا قول باطل کی زام بے تسلیح زام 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 زیعن ستوائی قریب و نزوان مشکوک تهم وی او کاذب کلام تهم وی او کله کول محقق تهم وی ګورای چې کله تاسو امام نووی ګورای ناغه وی خلیل وی دی سی به خبره کوي قال خلیل نو دلته موږ نقل کې خادم مسلمون زه فلاغه ته تاسو امام نو سره بس وی چې تعال انك تفعل انك تقول دام پکې ویل شي وقت اکثر سی به او امام العربی دی کتابی قولی زعم الخلیل زعم الخطاب قول محقق اکثر مستعملی کی پغالت ہوئی نا او زعیب پر ماند کفیل برا غلی خواہ زعاما زعاما لگن غلط خبر او زعاما پر مانا وانا بهی زعیم زعی کفیل یو ادا تر دیمون تیار کرنا یو مولا سے ابو قزامر فرق کی چالی کل کڑیو ناغر چالی کڑیو چاچی رفت کھو ناغر فقہا زعاما یعنی زیموار فقہا نبن صاحب راغه په فقهاو ته سوې زعاما او یو زعاما خزان تلره او زعام په لوادل ته اوس دغه پار داړو کوون دي چې انا بي زين ترجمه سره نن دا هم پکې یاد وکړه کله پکې دار دي کله پکې دار دي فلا يملكون زاسوبي ظاهر دا لا چې من عبد دين الله زعمتم قول وایا ادعوا بل الذين هاغوا معبودان زعمتم من دونه ذلتوي طول معبودان تنك اخرج عبد الرزاق المسو نفر من الجن پا اسلمان نفر من الجن و تمسکت انسیون سوکا دے فرشتو خبر کئی ابن جریق قال قبائل من عربی سوکا عبدنا وانی انفاس اشرفو باللہ فعبدو عیسا و امہو و عزیرا و الشمس والقمر والکواک و داتور وعلا هذا فی الآیت یعنی فی بحر تغریب العاقل علا غیره زعمتم زعمتموہو من دونہی نو اللذی لکھ مستعملی کی فمذکر عاقل کی مستعمل چپس کی که پدی پیغمبرانو کی شک خیر پرشتو کی شک خیر ولی پدی بوتانو کی شک خیر وی تغریب باب واسعه دی نو زعمتم اللذی نو زعمتم بوتانم پکدن نکا هر سپکدن نکا سپوشوئی کنا تا اللہ نما سوا هر سی زعمتم من دونهی من غیرهی او دون سا تغیرشی لان دی مکان بیزاوی بیا لان دی مرتبہ ضیبا بیا عزیزین اخفاف زانی غیر متجاوز غیر دا اللہ نما سوا نو ٹول پکے وردن نکا خبر اسو شوا زیا قلم پکے دن نکا بیا قلم فلا یملکونا کدا بیا قلم فلا یملکنا کشف زرانکم ولا تحویلا لا یملکنا
لا یملک لا یملکونا تغریب بوکم دا عاقلانو مذکرانو بغیر مانی لڑکون دا تقریب کا المرض والفقر والقحط ولا تحویلا او نا دا یونا بلتا اڑاولو ولی ولا نقلهم منکم الى غیرکم ممن لم يعبدهم بدی بوشی ولا تبدیلو بنا من آخرا اذ شر استحقاق القدر کاملا دا تحویل بسو کے تقریب جدا چھر پارا پورا طاقت بھی پر لڑکون تقریب کے پر آقودو دا فیدو کی دې پوښتې نو معنا د څه طاقت خدای نشي یا د څه طاقت چې دغه بوتان دي یا طاقت چې خدای قسم د هغه کور دی مخلوق او کاسبان جوړيږي بیا کلوي او د الله کو نه طاقت د بل شاه نشته وې کاتران ته حقیقت ته ځو کې هم جواب نه کی کدا څه کوي چې دا مسلمان مې طاقت خوشته کړ دا انسان طاقت نشته اولائک الذین دا کسان الذين يدعونهم الذين يدعون المشركون يدعون المشركين هم نهم بك فاعل اغا الذين مخي باكسان دغا عليها شي خالق وتعالها ويوازن وتكي يدعونهم ويسمونهم آلهة او يدعونهم وينادونهم لكشف ضرورة سيكا يبتغونا طلب كوي فكوشتر الى ربهم قبل ربطا الوسيلة وسيلة نما وسيلة سروتا نوي او ذکرات لا يبتغون کی دا واو شو دغه نه کان ځان طرف کوي وسیله بیا ايهم اقرب کم چې الله تدبیر نزدې وي نو ايهم کی دا بدل لې په وجود له عرب پس زمخشري سوي دا بدل زمي يبتغون یا بدل بعض دا کسان طرف کوي الله ته وسیله او ايهم الذي هو اقرب شغتول کی نزدې وي الله تعالی طرف د وسیله کوي نو چې ډیر نزدې نه هغه وسیله کوي وسیله سړي ته وایي نو چې ډېر ورځې دا هغه خپل بل څوک دی چې لري خو دې دی وسې کی نو چې دا غني دې نه غته لکه وسې کی او د وسیلې معنا خو سره نو لغت کې ترجمه کې معنا وسیله سړي ته وایي معنا وسیله ازدریه ته وایي الحاجت ته وایي الوسیله المحبت ته وایي الوسیله القربت ته وایي نو تاسو په فکر کې نه اوسئ کته مجازن نو نه هغه چې کم زیاده هغه وسیله تر کوي نه غمرې وسې موشوین داشت طور مولانا سید الحمدللہ سید خبر را دا غب حسن پکی کوا یا الذین آمنو اتقوا اللہ خوکے عبادت کوا وقت دلو سیدت سعید برمانس کی راوالی مای غولی ترجمہ شکے وی گورا اتقوا اللہ ہم ایک عمل شو او دلو تقول سیدت ترجمہ ہم نیک عمل شن دا خود تاسیس رانا ہے نئے خبر آمد زرا خبر شوا او نحیان وائی چی حمل کلام پر تاسیس نرے اولا بلکہ پر تاسیس اولا لے نئی خبری پکار دی مه چالي کړي چالي خپل خبر کوم خپل ځان سره کوم ته خبر کوم چې تفاکیر کې یو مخکې داسې چې وسیله څه ډول شي وسیله ان قربت کوي قطعه کوي تقرب الیه بالطاع والعمل بما يرضيه او سره به مخکې وسیله کوم سره کوم چې خبر وایي ابن کثیر سوی د ابن زید حواله ورکړي اذا غفل واشور عدنا لوسیله چې په مخکې چوغلي کوي کې نه وي زه ما جوه ملاقات تم دې شو عدنا لوسیله وعد صافي وفشي خالص تعلق زما وداري والوسائل وسيله راشي وسيله سما وسيله خلاري نزديكات راشي ان الرجال هم اليك وسيله دخلك اذا تحاجتي وسيله حاجتك ان ياخذيك تكحلي وتخذبي كحافله يكري نخلك دروسي قرب نرانج بوركا او نكرزم بوركا تكحلي وتخذبي دا بقي يا دواء دا وسیلی مانا سشیلی القربت ابن جرید میتویلی ابن کسی میتویلی او قرطبی میتویلی او مدارک طول تفاصیل انتق بسی خبر گی اچھا پاکی دان دیویلی اکر دا پاکی چاوید انتاسے ہو خیر لغت کیو خیر بار تک انتاس دایات گو رئی فاقبل ایو مقربو ایو دا بدل شو دا واؤنا او بدل باش اللذی ہوا قربو آگا چا اللہ تنزدیل آگا طلب دا وسیلی کئی ويرجو رحمته باب ثاني اذا الله رحمته مزمرة يسير شتو سكم يو الله او تبع در رحمت لري او يرد عذاب ويخافون عذاب لك باقي من نبل الله دي بس مشي نو قدب دفع الخبرك نقش حياتي وحالوا دكم دا نقش حياتي وحالوا دكم مولانا مدني مرحوم استاذ المحترم استاذ استاذي نو اغا خبرك ايش زمان بلار بكالخ كلا دا چار چې مرض درکاو بیمار شو او دا هغه طریقه مرض دا وا چې داول بيداسې سو دمو نه وزي په ودستري چې
چې مرز به دا غنوا ته ځان لګي نو بیا به دا ځان لري کاو نو کله مرز سختو بیمار وشه په خپل نو دې آیت ته ګورئ فلا یملکون کشف الضر ولا تحویل دیونا بل تعالول مشی کولی مرض مشی کولی نکتر دا اغم اطلب خد امائی جو خد زمان اوتا مرض دیارا دعا بای کولا مرض با اللہ لرکاو خود دے زانت نسبت کو مجنازا کار با اللہ کودشی نو تاویل پا کیوکا لیکن خبر خدا صدقنا خدا بل پا کرام کشی راجی نبیا خطا سنو توکون اوائی با خود تاویلات نکوی فدی پورشنی نو دیر خبر شدی خوائل ندی پا کار بارتک مشاران دیا طول علماء دی او دیر خبر شدی سم حال کس دیر غلوت ترزلی پو خازم بیر مال اس منگا دا شکرانو دا نظر و نیاز پا بزان ما دیر ہو دا پکشتی تو دا سنو چل دی نو بارتک دا سو پا بل پسی آرام دی نو بل سرے گا دا پسی آرام شنو بیا بسن دی یو سرے دا شیشی پا بنگلہ کی ناس دی او کانی کتا ویر سرے ویر حالکا مکوا تا خود شیشو پا مہار کی ناس دی کشیشا مانی مالا و کانی خاص تو ناس دی ورانش کسکی مکوا ما غوی نفس و ایکو نو دا خلق نو برا ناس دی پا هوا کی او شیشو کی ناس دی او کانی ویلی نو مای کانی موانا کدر مانی چا کانی ویشتو هر سبا دی وران کی مکوا سیر دا کار مکوا ارے بوشی اولا اکر دی دونا یا تونا او دا هر چانو ورے غلطے کی ویشی دا خلا د سونی خطا کی کنا اغا سلا چی دیر خطا شیر ہے پا خوشحال چاہ کرنے یا اللہ نو تمی باندے یا حضور دی رب یما اختا من صدر براہی موقع دیو رکشیو ادروخی و بطیو رکشیو او غنم دیارم تیو رکشیو او ناس تیمال کی کون کی اصل راپورت شو دو شو چی راپورت شو او حوالا ہے خوشحال شو یا اللہ نو تمی باندے یا حضور دی رب یما اختا من صدر براہی او دی خطا کی کنا یا اولو عالم نمشکات وار استاد فتمسکن بسنت خیر من احداث بدعت وونکی هون د سنت نه تنوین د پاره د تحقیر او تقلید وونکی هون د سنت سپک د سنت فتمسک بسنت قادراتنا من ګوینه کول په ګند سنت باندې مولا علی قاری ولې څنګه ویلې او په تګې اده که سنت هم ګنده یې خدای خطا دې کې خطا قال دې خطا اگر سنت تعلق سي د ګندګۍ سره نه وي سنت ګنده سنت نه یې ګنده تعلق یې د سارا د قضا حج سره دې نو تایو بولا کیا کنا نسی تایو از زمان تفارم کو کنا و دی پوشی یو مسلمان چی خبر گوتے ولی پناہ کار محمد محمول ہے نو اگر خبر خبر تخیر یہ دو برا غدا بڑی کاری اسی پا خبر ران پوکا ہوا و لا اکنی دونی ابتغونی رب مسیدہ ایم اقربو و ارجون رحمتہو و یخابون عذابہو او داولی زکاة چی عذاب رستا محضور دے دیر شیر یا محضور دے حقیقا بی این یحضر و احترارا دا غینا پکا چی حرف ازا مسلم من الملائکتی و الرسول و غیرهم داتو و ام من قرتین نشت یو کلی و ما من قرتین من تاکید سو زائد الا نحن اتنہیم کم ہم گوی تباکو تو خالق قیامت خلق ممرشی بخبل مرگونو باندی او معزوی و عذاورکو من بے قتل کو عذابا شدیدا او دا خبر تو ایج کم دی پا کتاب کے دی دا قیامت پر آل دینو کان رال پل کتابی مستورا پل لوح محفوظ کی لکشیوی دی دلتا پا کسو پلان کیا کلی دا خوی دا روایت قابل اعتماد ندی نو پا دی ماندی تول ورا دی ما پی کتابی زحاکی وکذا مرین وحبین لا اکاد یو اول ولی پا لی اعتماد مرچ پلان کیا خلی وردش تبا کی پلان کیا دا تولی خبر ٹک ندی وما من آیا اس خلق مطالبے کے چی پلان کیا موجود را چی پلان کیا اللہ وی نرے مانع من لرا چی معجزے مطلوبے خلق واری او منگے نرہو ان نرسل آبیل آیا تھی نو داسشو پتاویل دا مصدر ما منعنا من ارسال آیاتی دلیگر لمعجزو مطلوبونا الا ادا منع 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 اللہ بانکر رضی رضی منع اللہ خصو نیشہ بندول ہے نو بندول منع کفو الغیر دے والقصر مراتن انتا مستعد مستعد دے نگے آراولا یمم لربی خبور بندول ترجمہ آراولا قولی نگاورم نگے آراولا یمم لربی مگر دی خبور انکر دی خبورو چیزی تقریب مخکنو خلقو کرے اگی تراغ لے اگی تقریب کرو آز آپ تراغ ہیں نو دی خبر امون پاڑاوی جو ما طرف نانی اسائل آیت مقر اللہ تقریب روئی مقترحی المستدویر اسی سالم چلالے پس رسو بی اختانی بارا جو حاصلو منگا پری خود دی اگا پری خودل لیگل دا معجزات و مطلوبو زمون ارادہ راسی شویدہ اگو برا وقت جنس سمجھان تناقا اگی تقریب کرو مبصرتن ناگے ستر گیوں گے گورے لیدون کی وارندہ نوار بیا ترجمہ کوا چاہلہ کا دن بحث پتے دا ہوتی بروخ کی خوندے چھنا خواہ مبصیرہ ہو کیا مبصیرہ ہو اندل تبیہ اسنات سدے مجاز
یا اسفائل دفات نسبت تے ذات و بصیرتن یا مبصروا لیدون کیوا یعنی خلقی لیدون کیوا دیتا مجازن بیوا فظلمو بیها نو خلقو زیادے جدی مولی سر کفار اکبر اکو تصدیق ہونے کنو اولی اکو آیتنا اللہ تخویفا مگر دفار دیکھا لکا چی ہویا رہی کم وردی چی مطلوب دی مقترح لی اگر دفات دیلی گو چی خلق پیوا رہو دارنگی کالتا کسوب رازی خسوب رازی دام گورے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی کارم در توشے ان انتم خلق تاوی اللہ را لگلی دی یرا والتی ویس قلنا اگر وقت خویات کا چی مگوی لے لکتا تا ان ربکا بیشک ربست احاط بین ناس کی ارے اچھو اللہ بخاطر جاتو خلق دا اللہ پر احاطا کیلی اللہ گیر کر دی او گیر گورے جسمان دیتا ہوئی زنان شاک میں رسم دیتا احاطا ہوئی دا خو جسمان شو او دکتا اللہ خدا سے جسم نشتی نو علمان وایا قدرتان وایا علمان کمارا ہو غیر واحد دا تون دا اللہ دا علم بہر لی وما جعلنا بغویا نگر زمن ہویا اللہ تی ارینک تیم تدخوز لی اللہ سنسا مگر امتحان دخل کو دا غزیر چو اس تاسو بحث اکلو دا نبی کر اسلام پبارک رویا را گلے وا خوبی لی دلے اسلام اعراج دلے ما نادا ہوئی دلتا عبداللہ ابن عباس سوی لی دا رویان دلتا رویا دا حین دے استر گلی دلی دا مشاہد دا نگا چی مراتی نا خوب دی رویت تمانام دیا چی خلکو لی دا پکے وای اگا چی پیغمبر خدا لی ناشنا نخی دا قدرت دا اسمان و دزمکی کما خرج البخاری و ترمیزی و النسائی و جماعتن این دا کسی میمان رویت مطلقا و مستر رعا لکا قربا و قربت او اسو ویش دا رویت پا منات گرا دی خورات انتا مجابل دکر شنی باہر تقلیت پیغمبر خدا پا خوب خیلی دل نلی کری پا وی خان نو دا غابانی بسمی بحث کم اکدا خوب خوالا کن بل خوب بشی او نو دیگر زولی منگا اللہ ستن مگر امتحان دا خلق دا فارا تنبیه لا تحقیا بالاستدلال علیه مطرحنی من مجید آج رایت نشتکلت امور خارقت من لعالا تو خارق لعالا او هغا ونا چی ملعونا دا فقران کی اغما وما جعلنا رو شجرتا لگ ملعونا دا فقران الا فتنا دا الناس دام دخل دا امتحان دا فاردا لیلک ونا دا ونا خو بغواری او لان دا پستاز غو مگا غواری او فور کی دا نور کچی ناکم بچی کم دا سوزی دا سنگ بولا راشی دا امتحان دے خلقو چی دا اللہ قدرت تو معلوم شی چی اللہ گورے پا بو کی پا خاورو کیوں گوی پیدا کولے شی پا بور کیم پیدا کولے شی دا امتحان شی چیر تا زقو فعاب الاسیم دا زقو منا دا بنانگاران خوران او ملعون دا دا ولا لعنتی دا لعنت مانا دا اللہ رحمت تا پسنگ شی در جمع نبیا اغیر دا لعنت سنگوائی خورن کے لعنتی دی نو اغام ہوں گا ونی تا لعنتی بیا اسناد مجازی شکرا اسنا د فعل د شوی فعل چې معلوم دی چا ته وشو فاعل ته ونه شو معلوم څوک دی هغه خلون کې دی مونږ یې ونه تکو د دغه سره تعلق دی د دې لان تعلق د دې په وجه دی چې دا ټول معلوم دی کله چې دا ونه خل نو لان د هغه فاعلین او دی او د الله د رحمت نه پتن شي دی او دا څنګه ترجمه شي عرب چې ګم دی هر یو ونه ته هر خوراک خنوی نه غیر ته وي مکروه ته وي ملعون نو بعض کمزور خلک پدې مفتور شو ګورا چې په دا چې په ونه په وګړي څنګه پیدا کی نن دې اوس دغه جواب کوي یو یې شي تور مغ لره سکاروته دې يرون النعامه تبتل الحجم وقت الحديد محمد الحمر فلا تبقى او اوس باندې ګرمې شي وي تک کسري هغه کټ کې نقصان نسي سمندر یو شعر دا د ويختونه خلق رمال دور کی مين دي تولیه چی خیلی شی ور درواچه واکی ری بطی وسوزی او شی وفاد شی او دام دلی خلکوی پا هارا ونه کی ور دیده چی مونی پا دیکی ور دارنگی دو مونی دی یو تا مرخو بل عفاد یو پا بل راکا کی ناغیتا ور دی کئی وانو خوز او خلق مو جرو نزی آده جر اللہ تغن مگر سرکشی کبیرا دیر اگتا او دی حاتین مراد یا حات بالعلم یا بالقدرت تا نیحات بی علم دا یا ایحات بی قدرت تا یا دیحاتی مانا حلاکت تے دا بز حلاکم دا ترجمہ کردش ویز کننا علی ملائکت تی حقا وقت یاد کچن پر رشتو تو اینا بتا دا اوی تذکیر دی رہ گئے چلے دلے دے دا اللہ نا امر دا پر رشتو نا امتصال او تابداری من غیر سب بوتی مو تحقیق او دا مخیات تاکیر شو دا کسان چې تاسو ته خدای نه وای اگر رب ته وسیله تر کوي هغه څوک دی پرشته د پرشتو ته خبرو کړه اړ یاد الله حکم خود د ادم سره دوکې ادم ته د ستړي مشي ټول سره دوکړه انتظار غنو الا ابلیس قال ویل دو اسو سره دوکم
لمن دفعت خلقته تينا شتا بذلك من تين دخلنا هذا خلنا فزول فيهم ما الله وتعالى أرأيتك قال إبليس أرأيتك نكاب دخيتاب شو فدي بوشي مانا يتاشو أخبرني هذا الذي خبره قد بي سري كتاب ماني ما أدرونكم زدي بسفكرم أعوضا أين أخرتني كتاب مغترة كتاب قيامة فوري لأحتنكنا لأهلكنا لأستأصلنهم لأهلكنهم زبا بيخكني حكم حنك الدابتا وحتنكا شبه حنوك أسفل كي رسي وضواته دالان لجامة هيك رسي وضواته كاكي زبا راجا كم نسلدتو إن حالات وكم نسلدتو مگر لك فريقي چه مخلص دي الله وطي صحب زه هذه مطلب دان چه زه كلت مراد مني ما ناچه صدي خوخي كوا تاتي عزتي كوا فمن طبق منهم سوك ستابيش فريقي ستا جهنم داعي رفار جزا دا جزاء المقا فورا جزاء واستفزز راس فقوغا واستغف استفزو يستخفو فخدعو او غو سفق وغنا سفق وغنا سفق کا ان تابق مان استطاعتا استفزز مانا اصل کی سفق کا ان مطلب چهتاو تاویناو کی اغستا خبر من یا ترجمہ پرے کا سان لگا واستفز سفق وغنا یا سان لگا مان استطاعت سلطا قطر من هم دردوینا بیساو تکا پخپل آواز بانده آوازو بیدوائی کلاماتی تا گناہ تا بلے دقشن مجاہدو الى سندلی دیو تا پیری بی لغنائی والمزاہی واللہ دادا ای شیطان آواز وجلب علیہم راول فدی بانده شغی اباس فدی سح علیہم من الجلبت والسیاح شغی اباس فدی بانده نمانا روش علی فدی بانده بخیلک سوارده ورجلک فیدر شغو باسا پدی خلق ماندی پدی من سطاعت ماندی بخیر کا ان راولا پدی سوارو پیدن دی اوز دا شیطان سوارو پیدن سوکشتی سوکو ادار نشت دی کناشو دا اعواننا پختو کم خلق ہوئی علاق اخبر لاس تی ازاد دی سوارو پیدن دی راولا تام بیدن شی سوکو دا شیطان اگر سوارو دی جزا باطل لپار جنگی یا اگر پیدن دغتی مراد دی اما مطلب اصل دا دی چخپل سنو کوشش کین اقا وکا چاپا کی تقالا کی لئین دا پار خیل لئو ایلو بھی قال جمع سو کشتره از سو کوئینا دا جد سوارا و پیدل گردی و دا باطل دا پار گردی لکس امریکا چی روانا دا ورا غلی دا دقا دا شیطان دی کنم از سو کشینا کنایا دا سنا خپل ملگین پی روانا خپل کوشش وکا و شارکون پی لاموار شرک سر خمالی چی حاصل لئی پا کسب حرام من مین مالا انبغی و صرفها بما لم يبغي پدې سره که حاضرې چې په طریقې غټل نه پکار په سود په جوارې په دوکو او صرف کوي په هغه مقامات چې الته مناسب دي په غلط مقامات کې ځکه لکه وي بزینا کې صرف کوي آلو باطلو د فار علی علی کوي سوای پوری دي بهایر پوری دي و تن اولاد ټول پکې ده ول اولاد په اولاد کې تیزول کا اسباب تیزول کا چې هغه ته ورسیږي په اسباب محرم باندې نتکره ونندا عبد الشمس دی عبد الحارث دی وای کنه داسې نور یا وای په غلط دین باندې باعث کنه کله مونږ نور لږ اسلام په باور یو ودانی دې شریک شپ مالو کې په اولاد کې په غلط طریقه وعدهم وعدي وسرکا وا المواعيد الباطله كشفاعه الالهه اخته کې ګمو ته خدای پلان کې بابا سے مرید کنه ته خدای نن وفي کنه تو خدا کو پدر کی کنا او تو خدا پلان کی امام مقلد کنا وای کہ شفاعت الہ دا تو دس نو دیکھا دا سرون امام علی کنا دا پا قیامت کی دلیل دا غسر ودا دی پول سرا سرا شاہ چی تخلید کروی اقا و جنت تزی او شاہ چی نہیں کرے او بدا سی وای او دا پلان کی بابا نسی او دا پلان کی موری دی نو تا تو سکس ہوئی او تو خدا پیغمبر خدا امتی وای پیغمبر خدا پخپلا وی اے عباسا ویتر دا پیغمبرا لا بنی عن کشان فدی پوشی زنشن کو لے زان خلاس کا وفاتمی دور تاتے ما زان خلال و ساتا خا و حملہ و حق صفیی تول تاتے وی ما انہوں خلیہ سے وی ہمون کو وی نیرا دا پلانکین مرسے دے انہو لیسے من احلک رضیات نہیں دا ٹک دا سفارش با کہہ دیشی او دا خو خلو دا پارا با خود کہہ دیشی خود دیکھ شرط دالے سیدھا کہ اہلیت و صلاحیت شتے کنا وعید خم وانا پی الاسوانساب الشریف تو خو سیدی کنا تو خو دا پلانکی بابا نسے کنا
من لم يطع الله اصلا او بیا ته جنت کې الله غفور رحیم دی بخون کې مهربان نه خبر غفور رحیم نه دا ټول توای و ما دې شیطان نه هو و عادین کې شیطان مدد وکا ان عبادی یا اضافت عبادو یا څه تعظیم چې کله مختصر مطول وي نو کله مسند له راځي سو مضافو دې لپاره د مضاف تعظیم کومه د مضاف له تعظیم کومه د غیر کوم تعظیم عبد السلطان حضرت بادشاہ د بادشاہ غلام راغه ندی عبد خلاص شو عبدی حضرت زمغ سلام زما غلام راغه زما خلاص شو عبد السلطان عندي د بل چا قدر شو د بادشاہ مرنګ دلته استه خپل کیسه دا اضافه سره دي زما بندگان معنا مخلص خلق ليس لك علم سلطان وكفى بربك وكيلا فرضي الله كارتون كي تفستاس وغالي يوجي لكم فلقا شلو استرز باركشتي في البحر فدريات لتفتهو شتاسو حاصل كي فضيلة الله في زخم إنه كان بكم رحيما الله فراسو مهربان تفت دس أشياء تنكيري شغل تفت محتاج وإذا مسك مظلو قلت يوسي تفت تفريب في البحر فدريات ظل فناسي اذهب عن خوادرهم كل من تدعوه إلا إياه مگر الله ده كفر نفناشي بيا كفر كفر ني هس شد خيال لي الله بخير دلت نقل كي ومن لطائف بعض خلق بعض الموت اثبت لي وجود الله ولا تبل جوهران